बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुनको माते वई परीशे खान तासो गोरे په خیر پختونخوا په هم پښتو ون باندې ګرانو کتونکو نن ظاهري خبره د منډه ورځ دا نو ورکینګ ډے سٹارټس لا هفته والا پہلا ورځ چې کوم انسان ډیر زیاته باندې اکټیو وي ډیر انرژیټیک نو چې کله جمعې ورځ راځي ته انسان ورو بیټری چې کوم لیول یا نور هم ډاون شوی ګرانو کتونکو امید لرم چې تاسو به ویکند ډیر خطر شوی دا دوه چټیګانې به تاسو ډیر شي تیرې سلی کو چې مخبل ټایم خطر کړی ګرانو کتونکو بل خبره دادا چې خبره بدو کو د کرکټ میچ والا بیکاز چې کله پاکستان ته وتل نو ما خو انټرست پکې واغستل ما یار لری چې پاکستان لړ نو په کرکټ میچ اور لګو من بیا مې ویلا چې یار دا انډیا مخه تر روانه د په انډیا باندې مې لګ زړه خپاون بیا مې اخرم میچ لشکو کتل چې لکه دا انډیا یې ونه ګټي لکه موستي دا سی کنه چې موږ ټول پاکستانیو کې دا یو مسله شته چې کله انډیا پاکستان میچ شي نو موږ ډیر زیات غور سره ډیر انټرست پکې خلو باقاعده خلکو خو غټه چې کوم دا پروجیکټر یا ال ای ډیز لګولې چې کوم خلک میچ پوری ډیر شوق سره بیا ناری ډیر ذاتی سوري ډیر ذاتی خو چې کله پاکستان وته انډیا مخه تر روانه و سریلانکا مخه تر نو آی واز لایک چې بس لري کني کوم خو بیا مې چوکتل چې انډیا خو ډیره مخه تر روانه ده سریلانکا سره چې کله اوس میچ وشو نو بیا ما هو کتل چې یار سریلانکا مطلب صرف 50 رن باندې ټول لړه تباہ برباد سره او انډیا چې کوم د ایشیا کپ وګټل نو زه پکې حیرانه پریشانه شم خو بیا مې ویل چلو بس خیر دا دور موږ غټلې دي میچ دا دور وروکته د خیر د انډیا نو یو غټلې خیر نه یو غانه کتنکو د خبره به خو د نن پروګرام والا نن حواله سره غانه کتنکو نن چې کوم د منډه ورځ دا موسم چې کوم د ډیر خدا تقریبا نن دوه ورځ د موسم ډیر زبردست سړه سړی ته محسوسيږي هغه ای سی نه هغه چې کوم د ګرمي نه هغه حب سره لږ مورته لګي چې اوس موجان خلاصيږي ورو یخنیان روانې دي امید لرم چې دا یخنیان موږ ټولو پر ډیر شي او چرنګ دا ګرمي ډیر زیاته ونه کې دي یخنیان هم ډیر ټایم پورې موږ سره سفر وکي نو زم چې یخني زیاته سينو ډیره بخوشي بل ګرانو کتونکو را بشونن اسی وړي شانت خبره دادا موسم اوس بدل سله لږ کوشش وکړو چې خپل ټیکتا مهنګای دا غربت دا هر څه پرابلمز دي مسلې مسایل دي خو زړه چې لږ کو برداشت پیدا کو یو بل لږ کو حوصله پیدا کو چا پسې خبرې کوونه یا چا ته تکلیف ورکونه یا چا سره ذاتی کوونه یا چا پر اسکیمونه یا پلانینګ کوونه برای مهرباني دا پرېږ دوست ګرمي اول خو به تاسو ویله چې ګرمي دا ډېره سخته ګرمي دا سړی تنګون کوي خامخا سې بیسه لکاسې بیسه موږ غوسه ګرځېدو نو اوس خو موسم هم ډېر ښه شوی ورو به نور هم ښه شي نو برای مهرباني ټول یو بل سره مینې محبت سره اوسېږو ځکه چې ملکي حالات الریډي خراب دي که خبرو کو نو مهنګایي دا غربت ته سیزون دام ډېر زیاتي نو یو بل احساس یو بل چې کوم دا یو بل سره مینه یو بل سره محبت او یو بل چې کوم دا زم چې انسانیت سره یو بل سره پیش راځو چې اټلیست پته نه لګي رانو کتونکو همیشه خلک وایي چې زه به د سړي سره دا کار کوم زه به د جنۍ سره دا کار کوم زه به د داسې بدله خلم زه به دا لکه موږ انسان ته خدا نه د پته چې کم ټایم کم منټ کم لمحې چې به موږ د وخته دنیا نه کوو چې موږ به نه یو د دنیا چې نو ګرانو کتونکو سم ټایمز چې کله څوک مړ سي موږ هغه کس چې موږ خوښ هم نه ناپسندیده یا موږ ته مطلب ښه نه لګي هسې به څه خامخا موږ هغه نفرت کوو یا هسې به څه خامخا هغه ته مسلې مسایل کریټ کوو نو ګرانو کتونکو چې هغه اچانک موږ نه لاړ سي نو موږ به ډېر افسوس کوو موږ دا افسوس کوو چې کاش که دا کس و او ماته معافي غوښتلې وه کاش که دا کس داسې نه وتله کاش که ما داسې نه وکړي نو هغه کاش چې کله موږ ورډز یا دواګانو کې یا سوچ کې راځي نو برای مهرباني سړی اول لږ سوچ وکړي چې یاره داسې الفاظ یا داسې خپل اعمال یا داسې چا سره زیاتی یا چې کوم موږ بهیویر د هغه نه چا بل ته تکلیف نه ورسېږي چې اټلیست موږ بعد چې به دا کاش نه ووایو چې یاره کاش که دا کس نه ما معافي غوښتلی و نو صرف یو بل ته برداشت یو بل سره انسانیت سره ټیک ته هر سړی مسلو کې گرفتار ده هر سړی ټینشن ګرځي هر سړی همیشه یو فیس کې هم نه کیدای شي چا کور چې مور بیماری چا کور چې خور بیماری چا کور چې ډېرې مسلې کیدای شي او موږ هغه نور هم ټارچر کوو لایک موږ هغه افیشلی چې کله آفس ته کله راشي نو هغه نور هم موږ تنګوو نو برای مهرباني کوشش دا کوئ چې یو بل ته زړه کې ځای پیدا کړي یو بل چې کوم دا موږ ژبه ده دی نه یو بل انسان چې کوم د تکلیف نه کوور او بل چې کوم موږ برتاو دا موږ چې کوم بهیویر ده یو بل ته اذیت نه کوور ځکه ویلي
لیکيږي چې د انسان یوه قطره چې دا کومه راشي که نه سترګو نه ډایرکټ خدای پاک کیدای سي ته خدای پاک دا اوش کا یا هغه چې کوم د تکلیف د خدای پاک ته ورسیږي او کیدای سي هغه به موږ باندې راشي نو پکار دا چې لږ کو حوصله همت سره برداشت سره خپل ژوندۍ تیرو او چوک بلم نه تنګو نو ګرانو کتونکو وای نه جینے دو جیو اور جینے دو نو په دې عمل دې چې کوم دا ورډز دی په دې من تاسو هم عمل کو ګرانو کتونکو ور بس موږ زکیتا او زکینه پته کوچ آیا زکینن مو پارا کوم ریسیپی راوړل دا نو السلام علیکم ګډ مارنینګ زکی څنګه تاسو طبيعتونه مزاجونه خدي بالکل ماشاءالله بری شی ډیر زبردست ماشاءالله واقعي دور چوټي بس سړی راشي په سړی باندې کنه اسم ډیر زیات فرش خري بل خبره دادا هم تاسو ماشاءالله همیشه لپاره نن کم دا سټایل کړي نن کم دا کپڑے چول کم کلر دی لړ ډیر زبردست او ډیر یونیک سټایل ماته نن خال ماشاءالله همیشه څنګه همیشه خسته نن ډیر خسته کړي دا سره راز دی نن بالکل جی زکی تھینک یو سو مچ فرسٹ آف آل خو جهان نه بیکاز زکی راجی همیشه ما تعریف کړي نو ما ته لګي نو ما نن زکی خپل ګرانو کتون کو تا ویل چې لږ ول چینج کو چې اټ لیست ګرانو کتون که هم چې کم دا هغه یو لوک نه چې بور نشي نو ما چې منډه ورځ دا نو لګ دا سي خاص تیاریو کوم چې ګران کتون کی دی هغه ته هم دا لوک خو لګي بل لباس زینت چې کم دا ما برانډ اچھا ولې دا ګرانو کتون کو د ویل پارټي ویئرز هم دا برایډل دی هر قسم چې کوم دوسرا کا چې کوم دا کلیکشن اویلیبل دا تاسو هم آرډر کولای سي لباس زینت په نامه د سوشل میډیا پلیټ فارمز دی هغه تاسو کانټیکټ کولای شو نو زکی دارا ته وای شو نن خو تاول چې کوم دا کاونټر دا سهار غنو کتون کو چې په ورلم کنه دنیا بادامونه ملای شودې مسالې او بادرنګونه او چکن پراتو آی واز لایک دا نن کوم ریسیپی راته جوړې سره ډیره مزیدار غوندل ته جوړې نو زکی دا کوم ریسیپی دا نن بالکل پریشه تھینک یو سو مچ نن مونږ سره شمه پخلې کې زما همیشه کوشش زما کوم مینوال مونږ ته ګوري او زما ریسپیسو کو ځان ته نوٹ ډاون کړي او زه همیشه کوم زر یو همیشه خبر کوم او زر کاپی پنسل والے زما ریسپیان ځان سره نوٹ کې شمه پخلې کې ما سره یو ډیر زبردست اور ډیر مفید او یونیک سټایل کې ځن جوړم با هغه با بادامي چکن دا ځکه تاسو بری سټایل زما کوم کاونټر باندې تاسو خاري بادام شودې ملک کریم او ډیر زبردست مصالحه او نون او ټول امپورټ خبر دا نون سپایسی ډیش دا او دا ماشومان زموږ خويندې کوم مشران آؤٹ آف کنټریز کوم کوم ته ګوري د اډینس کنه هغه بار ډیر زبردست یونیک سټایل دا جوړم با او ډیر زبردست خامخا تاسو کور کې ټرایو کې اور د کی کوم بل ټول امپورټ خبر دا د کی کوم ټیسټ کنه آیو ډیفرنٹ سټایل کی بخي ډیفرنٹ ټیسټ مطلب نه نوٹ سپایسی نوٹ مطلب نه دا الګ اټالین سټایل دی ورډ بشو دا اټال سټایل کی جوړیږي با بادامي چکن کړای او اني هاو شمه پخلې کې د کی موږ مثالی استعمالي کی فرسٹ آف آل هغه انټروډوس کوم د لپاره موږ پکار دی یو کیلو موږ چکن پکار دی 5 ټیبل سپون موږ ملک کریم پکار دی یو پاو موږ شودې پکار دی 50 ګرام موږ بادام پکار دی ثابت 2 ټیبل سپون موږ چکن پاؤډر پکار دی جوړه پاړه هاف ټی سپون موږ وائٹ پیپر دا پکار دی هاف ټی سپون موږ اورګانو پکار دی ټول نه امپورټنٹ د دې بغیر ټیسټ بدی جوړیږي هغه دی بیزل لیف مینز تلسی کے پتے ہاف ٹی اسپون موږ دا پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا او ټول نه امپورټنٹ خبرو کوم د دې بغیر دا فلیور برازي انا خوند برازي هغه د شمع کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی د دې کوم شمع کوم سلوګن دی بولے دل کی بولیاں دا خو شمع کوکنګ آئل سلوګن شو خدلی کم تیز جوړل بارا هاف ټی سپون موږ اوګه پکار دا هاف ټی سپون موږ شوټ پکار دی د دې ګارنش لپاره موږ سپیشلی دنیا او یو د بادرنګ دا موږ پکار دی او د دې طریقه ټول سمپل طریقې باندې جوړیږي اول بتا سو فرسٹ آف آل چکن بواله اول چا سره سرکه نه مال کے ساتھ وینځل شي مال کے ساتھ څنګه وینځي باشه مو کوکنګ آئل بواله میډیم فلیم باندې تاسو ګرم بګه څنګه تاسو آئل ګرم شي اگر بس چکن دې زړه تاسو دې کې واچي با میډیم فلیم باندې دا ورو براون کې با څنګه تاسو کچن څنګه چکن براون شي هغه نه پس د دې بل سره د مثال به تیارو د دې سوس به څنګه جوړیږي او شمه کوکنګ آئل بوالو میډیم فلیم باندې ګرم کوو با څنګه ګرم شي وګورئ چوپ بکو او لایټ براون بکو څنګه لایټ براون شي بیا ټول نه امپورټنٹ خبره ملک کریم شودې او دا بادام اول واچو با خبر کې دغه دغه په خو با څنګه پخ شي مطلب د دې کوم مصالحه تھک شي ټینګ راشي اگر پاس چکن پاؤڈر بیزل لیف اوریگانو اور وائٹ پیپر حسب ذائقہ مالگا اور چکن پاؤڈر دا پکے ایڈ بکو میڈیم ٹوٹل کم ڈیوریشن ٹائم دا سوس بانے کا نا مثالیں بانے اگر 35 منٹس لگی دا 35 منٹس دے سوس تیاری کی اللہ پورا دے مو چکن میڈیم فلیم بانے گارنش سرا دے اوگے سر مو دا
سوته کوبا څنګه څومره سوته شي هله پر زموږ دا سپیشلی کم بادامي چکن دا تیاریږي به څنګه سوس تیار شي دا چکن موږ سوته شوي به دا د کې ایډ وکړو مکس وکړو مکس ویل وکړو هغه نه پس دا ګارنش وکړو هغه نه پس وړي شاوټ کو او ټول نه امپورټنت خبره بادام کلا هلته والے سره خبرو کوم ټول نه امپورټنت بادام اصل موږ لم پکار دي شپې دا موږ هلته والے سره مازغه لپاره ډیر زیات مفید دي او چا یاداشت لپاره ټول نه امپورټنت دی کوم رول دی بادام شپې کا سره مو د کېږي تاسو کنه او د سلو 15 دانو بو کې واچي اور بیا سار پاس چھلکے سره وباسي آگ کا بادام لا سره آپ مشین سره مطلب کول کې لنګره سره میش کې هغه وبو سره مکس کې اوس کې او ټول نه امپورټنت دا هیلث حواله ډیر مفید دی دا زبردست ذکیل من خود ټوټکا مو خو لرته ټایم فائدہ واخیستل چې کوم ما ټایم ورکړه ده کنه د چلاکت چې خپل ټوټکا مراته پیش کړه او ریسیپي مراته پیش خیر نه هو ګرانو کتونکو زکی بم چا یادې چې ما ټایم ورکړم ګرانو کتونکو اوس په داسې یو کچھ زکی ته وقتاً فوقتاً موجود زکینه پر ریسیپي ول اپډیټ خلو امید لرم چې دا ریسیپي بدن ډیره مزیدار تاسو پر کنه کتونکو مور سره ډیر سرپرایزز دي نن موږ سره ملمانه هم دي دین علاوه تاسو پر لایف کالز به هم خلو تاسو سره خبرې اترې کو خو فلحال وخت شوه د پروګرام چې یو وړې شان د میوال چرته بل په لمه صرف او صرف موږ سره اوسه جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته بخیر پښتونخوا چې پریشي هرکلی وای ګرانو کتونکو نن منډه ورځ ده او نن خبرو کو نو ګرانو کتونکو 12 ربیع الاول چې کوم میاشت ده هغه هم سٹارټ شوه ده نو موږ لپاره خدا هم زیره چې کوم د خوشي ولا میاشت دي بیکاز کوم خبرو کو نو همیشه موږ درې عیدونه سلیبریټ کوو چې هغه چې 12 ربیع الاول هم راځي نو ګرانو کتونکو نن به خبرو کو داسې سیزونو حواله سره چې لږ خلکو کې یا نن موږ سٹارټ کې ما خبرو چې برداشت کمی ده موږ چې نن سبا هر سړی چې کوم دا ډپریشن کې یا هر سړی غصې کې ګرځي هر سړی مطلب یو نو ډسټرب غوندې ګرځي هر سړی ته چنه چې سایکولوجیکل ډس آرډرز شکار دي هر سړی چنه چې مسلې سره لګیا د خپل ځان سره خپل یو نو خپل لایف سره خپل ریلیټیو سره ټول سره یو قسم یو جنگ غوندې روان ده یو بېچیني غوندې راغلی د خلکو کې نو دې ریزن څه دي آیا په دې ریزن باندې موږ قابو څنګه پایولی سو بله که خبرو ګڼه کتونکو دا سیزونه ډے بائی ډے زیاتیږي کمیدلو ته نه زیاتېدلو ته راځي نو پکار ده چې موږ په دې باندې لږ پراپر کار وکړو خپل پرسنالټي باندې خپل چې کوم مایند کې موږ چینجز راځي چې کوم موږ رویې چې چینجز راځي په دې باندې لږ پراپر کار وکړو هغه فکس کول ډېر زیات دې وخت ضروري دي نو ګرانو کتونکو نن سټوډیو کې موږ داسې مېلمنې ته دعوت ورکړه چې کوم رایټ ناو خبرو کوم موږ لپاره ډېره فخر خبر چې هغه موږ پروګرام ته راغلی ده خپل قیمتي یا چې کوم مصروف ترین روټین چې هغه موږ پر ټایم باسه ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره ډاکټر زوبیا زبیر صاحبه هغه دا سپیشلی رایټ نو که خبرو کوم هغه معروف انټرنیشنل سره د وخت کار کوي د علاوه ګرانو کتونکو هغه چې کوم دا تقریبا کالونه لګیا ده هغه ایز ا سایکو تھراپسټ کار کوي خلکو ول چې کوم د خلکو ته خپل خدمات سره انجام ورکوي بل ګرانو کتونکو هغه اقوام متحده یو اس ایډ او نور هم مختلفو بین الاقوامي ادارو سره هم وابسته دي او خپل چې کوم دا خلکو ول هم هیلپ کوي خلکو امداد کوي بل ګرانو کتونکو راځي چې موږ د وخت هغه ته هرکلی وایو نور هغه څه کې هغه به پته کو خو فلحال ازم چې دا ټاپک هم ډېر امپورټنٹ ده خلکو چې برداشت نشته مسئلے ډېر زیاتېږي نو راځي ګرانو کتونکو ډاکٹر زوبیا ته هرکلی السلام علیکم کیسی ہیں آپ وعلیکم السلام اینڈ ربیع الاول مبارک آپ سب کو اور ناظرین آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو ابھی میں یہی بات کر رہی تھی کہ جیسے کہ ہم سال میں 3 عیدیں مناتے ہیں تو یہ بھی ہمارا جو مہینہ ہے ہمارے لیے عید کی طرح ہمارے لیے بہت خوشی کا مہینہ ہے پھر ہم نے اسٹارٹ اس طرح بھی لیا ڈاکٹر زوبیا کہ اگر جیسے ہم دیکھتے ہیں مطلب اسٹارٹ میں سیڈ بات نہیں کرنا چاہتی بٹ جو کہ چیز ہے تو وہ چیز ہے ہم نے ڈسکس کرنا ہے اس کو ابھی پہلے دیکھیں مطلب سائیکولوجیکل اگر ہم کہتے ہیں سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہر انسان میں پائے جاتے ہیں میرے میں بھی ہوں گے آپ میں بھی ہوں گے سب میں ہوں گے غصہ سب کو آتا ہے سب جو ہے کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہے لیکن پہلے وقتوں میں لوگ اس پہ کسی نہ کسی حد تک وہ کر لیتے تھے کنٹرول کر لیتے تھے چیزوں کو اب ایسا ہے کہ اگر بچوں کو دیکھا جائے تو بہت زیادہ ایگریسو ہو جاتے ہیں کسی معاملے میں بہت ضد کرتے ہیں بہت بدتمیزی کرتے ہیں اسکول میں پھر ان کے مارکس اچھے نہیں آتے عجیب سا ان کا بیہیویئر ہو جاتا ہے اگر ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹی کے کالج لیول کے بچے تو ان کا بھی بیہیویئر بہت عجیب سا ہو گیا موسٹلی تو ڈرگس کی طرف جاتے ہیں ان کو سکون چاہیے مائنڈ میں زندگی میں سکون چاہیے بھائی اب کیا ہے آپ کی زندگی میں جو آپ کو سکون چاہیے ایسا کون سا حادثہ ہو گیا آپ کے ساتھ گھر میں آپ اچھا کھا رہے ہو پی رہے ہو آپ کے پیرنٹس آپ کو ہر آسائش دے رہے ہیں اسٹل آپ کو سکون چاہیے جس میں آپ ڈرگس میں پڑ جاتے ہو پھر آپ کو اور مسئلے شروع ہو جاتے ہیں
آج کل مہنگائی ہے, غربت زیادہ ہے, تو آئے دن جو ہے پہلے خودکشی کا تھوڑا بہت کم ہوتا تھا رجحان, کم لوگ کرتے تھے, اب تو ہر تیسرا بندہ خودکشی کی طرف جا رہا ہے, خود بھی مر رہا ہے, بچوں کو بھی مار رہے ہیں. تو ڈاکٹر زوبیہ یہ کیا سین ہے, کیوں ایسا ہو رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, برداشت نہیں ہے, غصہ زیادہ ہو گیا یا حالات نے ایسا کر دیا ہے, آپ اس پہ کیا کہنا چاہو گے؟ جی تھینک یو پریشے. اچھا آپ نے بڑا اچھا ایک چھوٹا سا انٹروڈکشن دیا. اصل میں دیکھیے بات یہ ہے کہ اب جیسے جیسے زندگی آگے بڑھ رہی ہے نا, ہماری لائف بڑی چھوٹی سی ایک تو ہو, اٹس یو نو آن اے فنگر ٹپس. اور سب سے بڑی یہ چیز ہے کہ پریشر بہت زیادہ پریشر ہو گیا ہے. مارکس بھی آپ نے ٹاپ لینے ہیں, 100% لینے ہیں, اچھی یونیورسٹی میں جانا ہے, اچھا کھانا ہے, اچھا پہننا ہے, ڈیزائنر سے کم بچوں نے کچھ پہننا نہیں, ہم نے بھی نہیں پہننا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں لائف اتنی کمپلیکیٹڈ ہم نے کر دی ہے. لائف ایکچولی اتنی کمپلیکیٹڈ ہے نہیں. اس کو ہم سمپلیفائی اگر تھوڑا کر دیں. آپ دیکھیں پرانے وقتوں میں آپ نے مینشن کیا تو تھوڑی سی لائف سمپل ہوتی تھی نا, اور پھر فیملی بانڈنگ بہت اس پہ زور دیا جاتا تھا. فیملی سیٹ اپ بہت ایک سپورٹ سسٹم ہوتا ہے ہمارے لیے. اب آہستہ آہستہ آپ نے دیکھا ہے ہم لوگ فیملیز جو ہیں وہ الگ ہوتی جا رہی ہیں. ہم دو, ہمارے دو کا کانسیپٹ بہت زیادہ آ گیا یہاں. بالکل ایسا. سو جو ایک سپورٹ سسٹم یا نیٹ ورک ایک ہوتا ہے جو آپ کو اپنے گرینڈ پیرنٹس, اپنے کزنز, اپنے انکلز, آنٹس کے اس میں شکل میں ملتا ہے, وہ اب آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے. اس سے یہ ہو گیا ہے کہ آپ کی لائف شرنک ہو گئی ہے. اور بہت اب دیکھیں ماں باپ موسٹ ہاؤس ہولڈس میں دونوں ماں باپ کام کر رہے ہوتے ہیں, بچے اسکول جا رہے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. گھر آتے ہیں آف کورس تھکے ہوتے ہیں, موڈ خراب ہوتا ہے, بچوں کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے, وہ پورا ایک سائیکل بنتا ہے رائٹ. تو وہ فرسٹریشن کریٹ کرتا جاتا ہے بچے میں. آپ نے کہا نا کہ اسپیشلی کالج گوئنگ بچے بہت عجیب سے, کیونکہ اتنی فرسٹریشن بڑھ گئی ہے, اتنی. اب فرسٹریشن جب بڑھے گی تو کیا ہوگا, اسٹریس بھی ہے ساتھ آف پرفارمنگ. اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ وہ کہیں نہ کہیں غصے میں نکلے گا. اب وہ غصہ کیونکہ چینلائز ہمارے یہاں آپ نے دیکھا ہے بچوں کے لیے یا ٹین ایجرز کے لیے کوئی ہیلدی ایکٹیویٹی نہیں ہے. بالکل. دیکھیے کوئی سپورٹس ہوتی ہیں, کوئی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے, کوئی اب کیونکہ وہ بھی نہیں فراہم تو پھر آبویسلی بچے غلط سائڈ پہ جاتے ہیں. وہ ڈرگس کی, سبسٹنس ابیوز اور اس طرف آہستہ آہستہ پھر جانا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد وہ اور مسئلوں کا شکار ہو جاتے ہیں بیکاز ان کی بھی سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں. ایبسلیوٹلی. سوسائڈ آپ نے مینشن کیا, سوسائڈ بالکل آج کل کے وقتوں میں بہت زیادہ ہو گیا. سالانہ تقریباً 7 لاکھ لوگ سوسائڈ کرتے ہیں. And that is that's a very large number. So مطلب اس کا دیکھیے آپ یہ ہے کہ تھوڑا سا میرا خیال ہے کمیونیکیشن کی طرف ہمیں غور دینا پڑے گا. اگر بچے اور ماں باپ والدین جو ہیں تھوڑا سا کمیونیکیشن کی طرف غور دیں تو تھوڑا سا اس کو بہتر بنائیں. تھوڑا سا ٹائم ایسا اپنا اسکیجول کریں کہ آپ ٹھیک ہے کام کریں, گھر کے کام کریں, اپنے آفس کے, لیکن ویکینڈس ایٹ لیسٹ اپنے فیملی کے ساتھ کچھ کریں تاکہ ایک بیلنس کریٹ ہو نا, اس سے بہت فرق پڑ جائے گا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو. آپ کہہ رہے ہو کہ ٹائم دینا چاہیے, لیکن سم ٹائمز ہمارے آج کل کے بچے ایسے بھی ہو گئے ہیں ڈاکٹر زوبیہ کہ وہ کہتے ہیں کہ والدین کا تو ہم سے بات کرنا بس نہ ہی کرے تو بہتر ہے, ہم اپنے کمرے میں ٹھیک ہے. سم ٹائمز مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے فیملیز کی بات کی کہ پہلے مطلب وہ جوائنٹ سسٹم ہوتا تھا, آنٹی ماموں چاچو سب سے گپ شپ بچوں کا آنا جانا ہوتا تھا, تو وہ ٹائم بڑا اچھا سا اسپینڈ ہونا, کچھ پھوپھو سے سیکھنا, کچھ دادی کے پاس. اب کچھ فیملیز نے وہ چلے گئے فلیٹ سسٹم کی طرف اور میاں بیوی بچے ساتھ رہنے, مطلب تنہائی بھی ہوتی ہے کہ آپ اکیلے رہ کے کسی سے ملنا نہیں ہے, کسی سے بات نہیں کرنی. تو وہ بھی ایک چیز ایسی ہے کہ آپ جب بہت زیادہ آپ ایک جگہ آپ کو قید کر دیا جائے اور اب صرف آپ کے پاس فون ہے اور یہی سوشل میڈیا ہے اور یہی ڈپریشن ہے اور یہی چیزیں, تو اس سے بھی میرے خیال سے بچے کافی خراب ہو رہے ہیں. اس سے بھی ہوتا ہے کیونکہ اگر یہ آج کل کی والدین جو ہے نا, نہیں اس سے بات, دادی سے بات نہیں کرنی ہے, پھوپھو کے پاس تو جانا ہی نہیں, وہ تو ساری آگ لگاتی ہے. یہ مطلب ایک چیز چلے وہ ہوتا ہوگا فیملیز میں, بٹ بچے کو تو آگے جانے دو نا, کیونکہ فیملی انسٹیٹیوشن میں صرف ماں باپ نہیں آتے, اس میں اوور آل سارا آپ کا آتا ہے, سارے ریلیٹیوز. فیملی انسٹیٹیوشن ایک بیسک آپ کی بنیاد وہیں سے سٹارٹ ہوتی ہے, بچے کی سوشلائزیشن وہیں سے ہوتی ہے, اور وہ ہم نے ان کو قید کر دی ایک باؤنڈری میں. تو اس پر میرے خیال سے سٹارٹ ہی یہاں سے ہم غلط کرتے ہیں. ایبسلیوٹلی. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا, میں نوٹس کر رہی تھی جب میں یہاں آپ کے سیٹ پہ بیٹھی کہ رائٹ سائڈ پہ کچھ کھانا شانا بنایا جا رہا ہے, تو میں نوٹس کر رہی تھی کہ دیکھیے کھانا جب آپ نے بنانا ہوتا ہے تو مختلف انگریڈینٹس آپ اکٹھے کرتے ہو نا, چکن ڈالو گے, پھر مسالے لے کے آؤ گے, پھر پانی, ٹماٹر, پیاز ایکسیٹرا. وہ الگ الگ جو ہے اس کی اتنی ویلیو نہیں ہوتی. جب وہ اکٹھا آپ کر دیتے ہو نا تو پھر وہ ایک
अच्छी सी मज़ेदार सी डिश तैयार होती है। ऐसा ही दैट्स है। एग्जैक्टली हाउ लाइफ इज़। देखिए ज़िंदगी भी ऐसे होती है ना, तो बच्चे की लाइफ आप आइसोलेट नहीं कर सकते। इसी तरह हर रिश्ते का जो एक होता है ना, वो अपनी इम्पोर्टेंस होती है। उसके अलावा देखिए एक चीज़ बहुत हमारे मुझे अब शायद फील होता है, अगर आप डिसएग्री करें तो प्लीज़ मुझे बताइए, कि हम लोग पहले वक्तों में ना इनकरेज करते थे कि बच्चे को कि कोई प्रॉब्लम है तो आके मेरे से डिस्कस करो। ऐसा ही है। अभी हम डांट देते हैं। देखिए ऐसा ही आपने है। जब बच्चे को डांट दिया ना, वो उधर ही आपने उसको शट डाउन कर दिया, फिर वो कभी आपके पास अपने मसले लेके नहीं आएगा। ऐसा ही है। सो ये चीज़ें छोटी छोटी हैं पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। और जैसे आपने कहा ना, बच्चे को डांट देते हैं। डांटते क्यों है कि हमारे पास टाइम ही नहीं होता। हम खुद ऐसे हैं कि सारे मिलकर भी कमाएं तो घर के अखराजात पूरे नहीं हो रहे, क्योंकि आपने बात की ब्रांड्स कॉन्शियस होना। हर बंदा कह रहे मैं ब्रांड्स पहनूं, मैं ये चीज़ पहनूं, मुझे पास सेल फोन ये होना चाहिए, मेरे पास कपड़े वो होने चाहिए। डेफिनेटली, पर उसके लिए आपको मेहनत भी डबल ट्रिपल करनी पड़ती है। तो क्या बच्चे को टाइम देंगे? और पहले ये चीज़ थी कि बच्चे का ना सबसे इंटरेक्शन होता था, वो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ सीख रहा होता था, उसका दिमाग भी बिजी रहता था। अब ये कि हमने उसको वाकई में कैद कर दिए, अब वो अपने दिल की बात भी नहीं कर सकता। अच्छा, मोस्टली ये भी होता है डॉक्टर ज़ुबिया कि हम कहते हैं दोस्त भी हमारी मर्ज़ी से बनाओगे, रिश्ता भी हमारी मर्ज़ी से करोगे, ग्रेड भी हमारी मर्ज़ी से लेने, स्कूल भी हमारी मर्ज़ी से आप पढ़ोगे, डॉक्टर भी आपने हमारी मर्ज़ी से बनना है, तो फिर डेफिनेटली आप उसको इतना कर दोगे तो वो सुसाइड तो करेगा। बिल्कुल। देखिए अब अगर दोस्त हम उसको अपनी मर्जी से बनाने दे दे, थोड़ा चेक एंड बैलेंस रखें ना हम। एब्सोल्युटली। हम चेक एंड बैलेंस नहीं रख सकते, ये लड़का तुम्हारे साथ तुमसे दोस्ती क्यों कर ली, छोड़ दो इसको, घर वापस आओ, बंद कर देते हैं बच्चे को। बिल्कुल। देखिए ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि हम इस छोटी सी चीज़ पे गौर करें कि जब अल्लाह ताला ने ना हर इंसान को एक इंडिविजुअल बनाया, ठीक है, हर इंसान को एक जहन दिया, एक अपनी सोच दी है। अब हम बच्चों को ना अपनी ही लाइफ में अपने ही तरीके से ढालना चाहते हैं। हालांकि ज़माने का फ़र्क है। अनफॉर्चुनेटली उनको जी अल्लाह ने अपना जहन दे दिया, अब वो अपने मुताबिक सोचेंगे, अपने वक्त के मुताबिक सोचेंगे। मैं ये नहीं कहती कि देखिए आप उनको गाइड ना करें, वालिदैन की गाइडेंस बहुत ज़रूरी है बच्चे के लिए, लेकिन एटलीस्ट इतना कीजिए कि उनको जो वो चाहते हैं ना उनको भी सुनिए, ताकि एटलीस्ट देखिए हर बच्चे का एप्टीट्यूड डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर बनने का नहीं होता। कुछ बच्चे कुछ और बनना चाहते हैं, तो उनको प्लीज़ आप चांस दीजिए। ऐसा ही है, राइट। सो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। हम हर बच्चे को चाहते हैं। अब मुझे आप ये बताइए, ज़रूरी है कि हर बच्चा 100% मार्क्स ले? कितना प्रेशर हम बच्चे पे डाल दें? नहीं, हर बच्चे का ना वो मोस्टली टीचर्स भी ये नहीं अंडरस्टैंड करते और पेरेंट्स भी, कि इस बच्चे का ना इतना कुछ ये कर सकता है, इतना कुछ ये नहीं कर सकता। हर बच्चा उस तरह से ब्रिलियंट नहीं होता। समटाइम वो बच्चा इतना जल्दी नहीं कर सकता पिक उस चीज़ को, लेकिन हम कहते नहीं उसने इतने मार्क्स ले लिए तुम इतने नहीं ले सकते। जी, हम कंपैरिजन बहुत करते हैं। बिल्कुल, फिर उसमें प्रॉब्लम होती है। बिल्कुल। और हर बच्चे की एबिलिटी फ़र्क होती है। देखिए हो सकता है उसकी एबिलिटी 100% मार्क्स में नहीं हो, उसकी एबिलिटी कई आर्ट्स में हो, होम इकोनॉमिक्स में हो, और बहुत सारी चीज़ें। सो हर इंसान की एबिलिटीज़ फ़र्क होती है ना। सिर्फ नंबर्स जो हैं, मुझे लगता है इट्स नॉट अ गुड मेजर ऑफ आवर एबिलिटीज़। हम लोगों की अल्लाह ताला ने जो ये सब दिया हुआ ना टैलेंट, हर इंसान को एक फ़र्क टैलेंट दिया है। ऐसा ही है। सो इसलिए वो चीज़ आप उसकी अगर निखारेंगे तो वो बच्चा और ज़्यादा बेहतर होगा, एक खूबसूरत रिलेशनशिप होगी आपके साथ। बिल्कुल, अगर आप कोशिश करें कि उसको मज़ीद अच्छा कर सके, हम उसको टाइम दें, बिल्कुल, शायद वो अच्छा परफॉर्म करे। फिर ऐसा होता है लेकिन लोग नहीं समझते। मैं आपको एक बड़ी मज़े एग्जांपल देना चाहूँगी। मैंने कायद-ए-आज़म से पढ़ा। कायद-ए-आज़म को मिनी पाकिस्तान, कायद यूनिवर्सिटी को मिनी पाकिस्तान कहा जाता है। मतलब वहाँ से लिया से भी बच्चे आते हैं, बलूचिस्तान से, सिंध से, KPK से, हर तरफ से। तो हमारी क्लास में कोई 60 या 50 या 40 मैक्सिमम बच्चे आते थे। तो हमारे एक लेक्चरर है, मुझे बड़े आज भी उनकी इज़्ज़त करती हूँ, सारिक राम बादशाह, पठान है। एंड ही सेड के मतलब सारे ना, अब मैं सर को ना ऐसे देख रही होती थी, लाइक अब जाहिर बात है मेरा डिफरेंट, मैं उधर से कहीं और किसी स्कूल से पढ़ के आई हूँ, मेरी बेस कुछ और बनी हुई थी। बाकी बच्चों का भी हर एक अपना स्कूलिंग सिस्टम था, अपना कल्चर था वहाँ का। तो जो इस्लामाबाद के बच्चे थे वो सारे बहुत एक्टिव होते थे, हर चीज़ को जल्दी अडॉप्ट करते थे, और हम ऐसे ना शक्लें देख रहे थे। तो सर वन बाय वन कहते हैं कि जिस चीज़ को जो प्रॉब्लम हो रही है आप लोग मुझसे बाद में आके मिलो, कुछ समझ नहीं आया लेक्चर में तो मुझसे आके बाद में मिलो। मैं जाती, मैंने कहा सर सारा कुछ सर से उतर जाता है, मुझे यूँ गुजरता है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आप क्या बोलते हैं। सर कहते हैं इसमें तुम्हारा कसूर नहीं है, मतलब कसूर ये है कि जहाँ से आपने पढ़ा है शायद वहाँ आपको इस चीज़ को सिखाने में या इस तरह वो मेथड नहीं था। बिल्कुल। तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। तो सर इस तरह जितने भी हम बच्चे होते थे, जो मतलब मैं आप KPK से आई हूँ जहाँ से, तो उनके लिए अलग से वो हमारे साथ क्लास लेते थे कि मुझसे पूछो
کیا آپ کو سمجھ نہیں آیا. تو مطلب ٹیچرس کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. ایبسلیوٹلی. لیکن یہاں اس طرح سسٹم نہیں ہے, تم نے کیوں کیا, میں تم نے اس کا بس میں تمہیں مارکس نہیں دے رہی. اگلا بچہ پھر وہ اساس کمتری کا مریض کی ان سب کے مارکس سارے میرے نہیں آ رہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور دیکھیے آپ کے ٹیچر کا بہت بڑا رول ہے اس میں. بالکل, کیونکہ انہوں نے انکریج کیا آپ کو کہ آپ سوال پوچھیں. ہمارے ہاں سوال پوچھنا جو ہوتا ہے نا وہ بہت بڑی یہ ایک گناہ بن جاتا ہے. ٹیچر اس کو سختی سے پیش آتی ہے پھر. سو دیکھو اگر بچہ سوال پوچھے گا تو وہ سیکھے گا نا, اگر وہ پوچھے گا نہیں تو سیکھے گا کیسے. تو انہوں نے آپ کی وہ چیز جو گیپ تھا وہ انہوں نے فل کیا آپ کے ٹیچر نے. بیکاز اگر آپ وہ پوچھتے نہیں, آپ بتاتی نہیں, تو پھر وہ ایک سائیکل پوری نہیں بنتی. اسی طرح ہے جیسے آپ دیکھیں بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں, کچھ بچے جلدی چلتے ہیں, کچھ لیٹ چلتے ہیں, کچھ جلدی بولتے ہیں, کچھ لیٹ. سو ہر ایک کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے وہ فرق ہوتا ہے. یہ چیز انڈرسٹینڈ کرنا بہت بہت امپورٹنٹ ہے ایک پیرنٹ کے لیے بھی اور ایک استاد کے لیے. استاد کا بہت بڑا رول ہوتا ہے ایک بچے کی لائف میں. جیسے آپ نے بہت اچھی اگزامپل دی, تو آئی تھنک دیٹس اے ویری ویری بیوٹیفل تھنگ. بالکل, لیکن ہمارے سارے ٹیچر ایک جیسے نہیں تھے. بالکل, باقی سارے مطلب ہمارے ساتھ ویسا ہی بیہیویئر تھا جیسے باقی, لیکن یہ ٹیچر تھے جو ہمیں الگ سے بٹھاتے تھے, الگ سے اپنا ٹائم دیتے تھے. آپ دیکھیں ابھی تک ان کو یاد کرتے ہیں. اور انہی کے جو ہمیں سکھایا ہوا تھا, جو تھیوریز جو بھی تھی وہ جنرل لائف میں آ کے وہ ایگزامپل دیتے تھے, وہ آج تک ہمیں یاد ہے. اب مجھ سے پوچھے تو میں فٹافٹ بتاتی ہوں. اچھا زوبیہ, آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں, ٹھیک ہے مہنگائی بھی ہے, لوگ کا ٹیمپرامنٹ بھی ہر وقت مطلب آؤٹ رہتا ہے, غصہ بھی آ جاتا ہے, بیہیویئر چینجز کافی ہو رہے ہیں, اس کی وجہ سے بھی لوگ کافی خودکشی کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں ضرورت کی چیزیں بھی اگر آپ کے پاس نہیں ہیں, بچوں کو کھانا دینا, آپ کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, کچھ خریدنے کے پیسے نہیں ہیں, ان کے لیے کپڑے, تو ظاہری بات ہے یہ بھی آپ کو ایک احساس کمتری, ایک تکلیف, ایک ہر وقت مسلسل آپ ایک ٹینشن سے, ٹارچر سے گزر رہے ہیں. لوگوں کا سوسائٹل جو ہوتا ہے وہ پریشر بھی آپ کے اوپر ہوتا ہے کہ یار اس کے تو گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے. ہوتا ہے نا ہمارے ہاں تو یہ بھی چیز ہے کہ یہ تو اتنا غریب ہے, تو اس سے بھی ہم جج کرتے ہیں ایک دوسرے کو. تو اس چیز میں زوبیہ ایسا کیا کرنا چاہیے ہمیں آج کل کے وقت میں ایز اے سائیکو تھراپسٹ؟ آپ مجھے ہمیں ایسا کچھ بتائیں کہ لوگ تھوڑا سا اس کو فالو کریں, تھوڑا سا اس پہ پریکٹس کریں کہ یہ چیز ہم کیسے کم کر سکتے ہیں, اپنا غصہ یا اپنے احساس کمتری جو ہم میں آ جاتی ہے. یا اگر لوگ کہیں گے تم نہیں کر سکتے, تم نہیں کر سکتے, تم نے بچوں کو کھانا نہیں کھلانا, تو اور اچھا گھر میں بیوی جو ہوتی ہے وہ بڑے تانے مارتی ہے. سب سے بڑا ہمارے اندر بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر چلے کچھ حالات خراب ہیں لیکن ہم نے بھی, تم نے تو یہ کر, تم نے تو وہ کر دیا. تھوڑا سا اس میں گھر میں بھی جو حالات ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو اس چیز کے لیے مجبور کر دیتے ہیں, پھر جہاں شوہر جا کے خودکشی کر کے آ جاتا ہے. تو مجھے تھوڑا سا آپ اگر بتانا چاہیں ہمارے ناظرین کو کہ اس وقت جو ابھی صورتحال چل رہی ہے اس میں ہمیں ایسا کیا کرنا چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے پرابلمس کو ہم فکس کر سکیں یا اپنے دماغ کو تھوڑا سا پیس میں رکھ سکیں. جی بہت اچھا سوال ہے. ایکچولی آج کل جو ہے نا بہت ہی ٹف ٹائمس ہے, صرف ہمارے لیے نہیں پوری دنیا میں. دیکھیے ہر جگہ ایک اکنامک کرنچ سے پوری دنیا کورونا کے بعد آ چکا ہے ہر جگہ. بالکل. سو اس میں یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی لائف کو تھوڑا سمپلیفائی کریں. دیکھیے دوسرا یہ چیز ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ جو فیملی ہے نا اس کا ایک فرد کمائے اور سارے کھائے, ایسے نہیں ہو سکتا. ہر انسان کو اپنا شیئر ڈالنا پڑے گا, چاہے وہ چھوٹا ہو, چاہے وہ زیادہ ہو, چاہے وہ ایکسکیوز میں, آپ نے دیکھا ہوگا کچھ فیملیز میں خواتین جو ہیں وہ کپڑے سیتی ہیں, اپنے کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہوتی ہے اس کو. تو دیکھیے کہیں نہ کہیں ہمیں اپنا شیئر ڈالنا پڑے گا, کیونکہ اگر ہم ایک ہیڈ آف دا فیملی پہ پریشر ڈال دیں گے تو وہ بہت زیادہ پریشر ہو جائے گا. اور جو ذہن ہوتا ہے نا یہ بہت ٹرکی چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, یہ آپ کو اتنی اوور تھنکنگ کرائے گا کہ ایونچولی وہ جو حالات جن کا ایکچولی حالات کا ہمارے پاس ہوتا ہے جو جسے ہم کہتے ہیں نا سلوشن, لیکن کیونکہ ہم اتنی پریشانی میں گر جاتے ہیں, اتنی ڈپریشن میں چلے جاتے, تو وہ ہمیں لگتا ہے ہر رستہ بند ہو گیا. اس سٹیج سے بچنے کے لیے پلیز آہستہ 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 سپورٹ کیجئے ایک دوسرے کو, ٹھیک ہے, تھوڑا سا. اور یہ میں ہر طبقے کی بات کر رہی ہوں, یہ نہیں کہ میں صرف یہ متوسط طبقے, ہر طبقے کے لیے بات کر رہی ہوں کہ پلیز اپنی لائف کو تھوڑا سمپلیفائی کریں. دوسرا یہ جو ہمارے اس میں سسٹم ہے صدقہ, خیرات, زکوٰۃ, اس کی طرف اگر ہم تھوڑا سا غور فرمائیں تو اس سے بھی ہم بہت ساری چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ یہ فری کھانا, لنگر, یہ چیزیں چلاتے ہیں. دیکھیں ہمارا بھی تو فرض بنتا ہے نا کہ ہم وی شوڈ گیو بیک ٹو سوسائٹی. ایسا ہی ہے, جتنا اگر اللہ نے ہمیں نوازا ہے تو ہم نے ان کی طرف بھی دیکھنا ہے جن کو نہیں اتنا نوازا. اور جو مینٹل سٹریسز اور وہ ساری چیزیں ہیں ان میں سے صرف میں کہتی ہوں آپ تھوڑا سا
اپنے بیٹھ کے ڈسکس کر لیں, بات کیجیے, پلیز مدد مانگیے. اگر آپ کو ہیلپ کی ضرورت ہے, اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو آسک فار ہیلپ. بچوں کو بھی انکریج کریں اس کی, یہ بہت بڑی چیز ہے. بالکل صحیح بات کی ہے ڈاکٹر زوبیہ نے, اور اس وقت ہمیں تھوڑا سا پیشنس, حوصلے سے کام کرنا چاہیے, اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرنا چاہیے. اب ظاہری بات ہے جب مہنگائی ہو گئی ہے, وہ چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں, تو ہمیں اپنا انکم زیادہ کرنا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ ہم چیزوں کو مینیج کر سکیں, نہ کہ ہم خودکشی کی طرف جائیں, نہ کہ ہم فیملی میں آپس میں طلاقوں کی طرف چلے جائیں, لڑائی جھگڑوں کی طرف چلے جائیں. تھوڑا سا کوشش کرنا چاہیے گران کتن کو لشک کمو رخپلے روزانہ روٹین چے حوصلہ برداشت یو بل سپورٹ او کوشش پدا کو چې خلک نه ماته سو سٹارټ کوم خبر وکړه چې خپل بیهیویر کې لګ داسې سیزونه راوتول پکار دي چې ایٹ لیسٹ بل انسان ہرٹ نہ کو, بل انسان تکلیف نہ کو, اور کوشش پدا کو صدقہ خیرات خبر وکړه چې مطلب خپل الگ پیسے یو خو موږ رزق سے ہم برکت راضی بل اگ انسان میں ہم ہیلپ ہوشی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر زوبیہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات چیت کر کے. ہوتا ہے نا موسٹلی جب آ جاتے ہیں سائیکیاٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ یا جیسے آپ ہیں سائیکو تھراپسٹ, تو لوگ آتے ہیں پھر یہ آپ کو ایسے دوائی کھانی چاہیے آپ کو, تو میں موسٹلی کہتی ہوں یار جرنل جو باتیں ہوتی ہیں نا اس سے انسان زیادہ جلدی سیکھتا ہے. اگر ہم جرنل سمپل ڈسکشن کریں گے تو شاید وہ اگلا سننے والے کو زیادہ جلدی اثر ہو جائے. اگر ہم کہیں نہیں تمہیں تو کوگنیٹو یہ مسئلہ ہو گیا ہے, تمہیں تو یہ مسئلہ ہے, اس میں انسان خود بھی پھنس کے رہ جاتا ہے. سو تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ہم دوبارہ بھی آپ کو تکلیف دیں کہ یہ مسئلے مسائل چلتے رہیں گے. ہم چاہیں گے کہ دوبارہ اس چیز پہ ہم ایک پراپر ڈیٹیل ڈسکشن کریں. گران کتن کو وقت ودے وڑے شان دمے وال دمے نہ واپس رہ چھوٹا بلکہ ہمیں صرف اور صرف مونگ سرا اس سے. جی گرانو کتن کو یو زل بیا تاسو ته پروگرام سے بخیر پختونخوا سے پریش ہر کلے وی گرانو کتن کو سردی چکل راشی نو انسان اسے بسم خوشحالی لکا گرمی توڑ چکم دا نشتا صرف بہار وقت روم کے یا باس خپل ہال کے یا بہکور نہ باہر نہ ہوزے خو سردی وال توڑشتا چے ایٹ لیسٹ گرم میں کپڑے واچے ساکس واچے شوز واچے باہر ہم تلے سو کار لار ہم کولے سو نو سردی چے یو پرابلم دیر زیاتی اگر دائی چے مطلب باہر چے با اوزو با نموجا با دا سے گھر میں ہر وقت مطلب کوٹو نہ خونشو اچھا والے خو الکانو والے ہم جنکوی والی سٹائل دا ازا خو ہمیشہ دا کومما خو دا سٹائلی چیزا ڈیفرنٹ شالز جانتا والا ما شال چکم دا ہمیشہ چون باہر چکل زما نو فیس ماندے ماسک پاچوں سر ماندے کیا پویو شال چے ایٹ لیسٹ انسان سے گرم محسوس ہے. خیر تو سویٹر لاندے اچھا والی خو شال چکم دا یو مجا پختنو کلچر کے امراضی اور دے خستہ ہوندے لوگ ور سر راضی اسپیشلی جنکو سرا لکانو سرا ٹولو سرا کپا سارے اچھو کپا کندو اچھو نہیں انداز مختلف لگی. لوگانو کتن کو سوال دا پیدا کی دا شال چکم دی دیکھے خو دیر ذات خو شالو نہ ہمی لکا سوات ناراضی کم پشاور ناراضی خواد خوانان نو دیر ایکسپینسیو ہمی نو مجھے تاسو پرداسو تاسو پارا مجھے یو جے ولٹ والے دے اسلام آباد کے چے آلتا دیر زبردست خوندے مختلف چکم دا شالو نہ شالز راغلی دی اور دیر مزیدار دی چاہتا کشمیری شال وائی چاہتا پشمینا وائی چاہتا چش ہے دیر مزیدار گرم دی اوس چکم وہ ریٹ تھی اغا مناسب بھی بیکاز اس خلا کا ٹائم ندر آگل ہے کتاسو کا خستانہ غور تاسو آلتا تلے شو مختلف دکانوں نے دی مختلف سیزوں دی مختلف سٹاف تالتا ہر شے دالتا مطلب مجھے پختونو کلچر سر ریلیٹڈ نگرانو کتن کو زخو تلے ہما زور تاسو تا ہم لوگ ترخکارے کے مچ دا کم جی تلے ہما آلتا نما دو شالز مغز تلے دی مازان پر بیگ مغز تلے نو تاسو مخیل چے آیت آلتا کم جی تلے ہوں اور تاسو ہم آلتا دا سیزونا اغز تلے سن نرازی گران کتن کو دا یوڑو شے اڑو کے شانتا پیکج گورو بیا واپس جو پتی متے بندو ڈسکشن ہم کو نرازی داو گورو رائٹ ناو ذرا غلے ما دلتا دا خستا غون تاسو تا ڈریسز خستا غون جولری خستا غون ٹرک آرٹ شالونا او موجا پختنو کلچرل چکم ڈریسز دی چکم موجا جولری دا آتا اس تخکاری گرانو کتن کو رائٹ ناو زی دلتا سواتی ہینڈ لوم کے دو سارا کتاسو دا موجا پشتنو ورا جولری گورے دا کپڑے گورے دا شالونا نو بیا وتاسو چی بس ہم دلتا پاتا شو دا چکم موجا آرٹ تا موجا کلچر دا موجا چکم دا یو نو خلق با اول موجا خوخول او سپورے دا موجا ٹریڈیشنل چیزونا موجا ہمیشہ خپل خوشاله موقع ماندے هغه موقع چې کوم موږ خپل کلچر خپل سيزونه مناکو نو هغه ټایم ته دا سيزونه موږ اچو او بیا خپل پښتونولي خپل خسته رنگونه خپل کلچر ډریسز نو دې سره موږ چې کوم ته پښتو ته هم یو نو نور هم خلک پیژني دې نه موږ چې کوم هیستوري دا خلکو تخکاری موږ کلچر خلکو تخکاری د موږ ذبه پہچان هم دا سيزونه دي نو زه ګران کتن کو لکه تاسو سيزونه کارو ما دا چې کوم شاپ دی د کې موږ ګورو نو اول دا چې کوم سپیشل موږ پښتنو والیو انداز دا
سردي چې روانه شي یا سردي چې راشي نو موږ شالونه اچو ګرم ګرم نو دې کې ټول چې کوم دي دا هینډ میډ شالز دي پکې د چې ډفرنٹ کشمیری کڑھائی هم پکې دا سندھی وهي بلوچي وهي پښتنو ول وهي پکې نو هر کلچر ول چې کوم دا شالز دلته اویلیبل دي او ډېر ریزنیبل پرایسز کې نو تاسو اول دا وګورئ چې دې کې څونه ښایسته شالز دي راځئ ګران کتونکو دا کشمیری چې کوم دغه کوټونه ګاونز او داسې څونه ستل څه دغه موږ مختلفو کلچرو چې کوم ده ښکاري چې دغه موږ دغه موږ هسټري ده نو ګرانو کتونکو دا موږ قالین چا کور کې کېدو دا لالټینونه دا قالینونه دا سپیشلی دا خو د موږ آی تھنک سو د ګلګیتي چې کوم د موږ ورونه دي هغه سر پر دا ټوپۍ موږ اچوو دا پښتانه مچوي دا صرف هغه نه اچوي دا آی تھنک چترالي ګلګیتیانې مچوي خو موږ پښتنو پر ګرانو کتونکو دا ټوپۍ اچوو چې کله یخ راشي نو موږ آی های دې دا لک یو بل دا د ښایستهوالي یو بل دا چې کوم دا سړي اچوي که نه غروب دا هم ډېر ښه ښکاري نو راځئ تاسو ګران کتونکو دلته دا ټلیفون به چوکۍ دا ډېر زړو زمانو ول ده خو زه تاسو ته ښکاروم چې دې باندې اول چې کوم موږ وو نو دغه موږ هم ټلیفون سیټونه کور کې پراته وو نو ډېر ښایسته غوندې یو اواز به راتلی بیا په طرف وبهیدو دا تاسو شالز ګورئ ګرانو کتونکو دا ټول دا یې د سړو ول دي صحیح وولن سټف ته صحیح ګرم سټف ته دا که تاسو ګورئ دا یې موږ پښتنو بیګز دا تاسو ته ښکاره کړم یا الله څونه کلرفل څیزونه دي موږ ول که نه موږ د مینې محبت او د رنګونو عکس موږ چې پښتنو چې پاته کېږي نو ګرانو کتونکو دا وګورئ دا ډور بیلز دي کلرفل راځئ ګرانو کتونکو د دې چې کوم دکان چې کوم آنر دی د دوه چې کوم دي مورونه دي یو عالم بھائی دا او یو دا بھائی دا سلامونه بھیا تاسو څنګه یې طبیعتونه مزاجونه مو ښه دي خیر دی شکر دی خیر خیریت تاسو ښه یې جي الحمدلله دا راته تاسو ول خوږ نوم څه دی عبدالغفار عبدالغفار بھائی موږ سره دې وخته موجود دي دا څونه ښایسته څیزونه تاسو ته ښکاري د لوکویر سره کې دوی خپل شاپ دی نو دا راته ووایئ چې کوم تاسو دا شالونه دي دا خو مختلفو ویرایټیانې ول دي نو دا مطلب خلک خو به ډېر زیات خوښوي خلک به درته راځي ډېر زیات دا په اډر تیارو که تاسو یو ځای دا هر څه تیار کړو بیا دوکان نه کېدو بیا خلک راځي تاسو ته ښیي دا چې موږ په اډر هم تیارو او داسې هم تیارو چې لکه راوړو موږ شال هغه تیار کړو لیم وول کې هینډ میډ او بیا دلته راوړو ډسپلی کړو نو هغې کې خلک خوښ کړي بیا موږ له نور اډر راکړي او هغه حساب سره بیا موږ مخکې نور تیار کړو اوس جمع را روان د هغې له نور سامان تیاریږي لګیا ده او ښه ښایسته ښایسته ډیزاینونه به راځي دې کې انشاءالله پراپر تیاری مو کړې ده لکه شالونه مالونه ګرمې کپړې هر څیزونه به دا ټوپۍ موپۍ به ټول را روان دي شیر را روان دی انشاءالله سټولز اور شالز لیم وول کې هینډ میډ اور نوې ډیزاین به راځي انشاءالله بھائی دا به ګران نه ډېر ځکه چې دا خو ټول هینډ میډ دي ډېر ایکسپنسیو وي دا جی ګران خو دي خو بس کوالټي ښه ده که نه جی کوالټي خو به ښه مطلب موږ غوندې غریبان خلک کولی شي جی ولې نه هغوی هم اخیستی شي نو مطلب که دا یو شال زه وګورم دا شال تاسو ته ښکاري د دې به څه قیمتي ګرانو کتونکو دا هسې دوی چې ایکسپنسیو دي خو زه په خپله هم دلته نه کوم دا ډېر زبردست شالونه دي ول دا یو شال چې زه اخلم لکه پښتنو ول چې کوم ژوال دي دا په څو باندې بھائی دا خو اوس چې قیمت مونږ کم لګولی که 4500 ده هسې سیزن کې بیا د دې قیمت چې کم نه 8000 8,500 پورې ځي او جی ښه تاسو په سره دغه زبردست غوندې ټرک آرټ هم ایښې ده دا جولري مو ایښې ده نو دا چې کوم تاسو دا ټرک آرټ دا پینټینګز دا ډیکوریشن پیسز دي دا څیزونه او دا الدین که چراغ مو تاسو ایښې ده زبردست شانتې دا هم ټول هینډ میډ دي دا پینټینګ خپله په خلکو به کړي دي که دا تاسو تیار راخلو نه جی دا زموږ خپل هلته کې هغه دي نو هغوی جوړی که نه دې باندې ورکوله نو هغوی پې هینډ میډ هغه وکړي ټرک آرټ اور دا پیتل کې کم سامان ده دا ټول هینډ میډ دي لکه دا تاسو سره کاریګر دي دا تاسو سره کار کوي او دا چې کوم دا کپړې دي دا هینډ میډ شالونه دا هم تاسو سره کاریګر دي دې وخت ټول کاریګر دي هغوی له موږ اډر ورکړو نو هغوی هغه حساب سره موږ له مال تیاروي زبردست نو دا کاریګرو تاسو پیسې ورکوو که دوی ته تنخواه ورکوو دوی څه تنخواه والا دي څه همداسې پر ډے اخلي نن سبا خو دومره زیاته مهنګایي ده دونه زیاته بجلۍ بلونه ډېر زیات دي غفار بھائی دا راته ووایي چې دا څیزونو لپاره کسټمر نن سبا هغسې زیات راځي که چې دا ته ټول فارنرز راځي بهر ملک تاسو لپاره خلک ډېر زیات راځي تا خلک چې کوم دي چې کوم موږ پاکستان نه بهر نه هم خلک تاسو دکان ته څیزونه اخلي نو هغسې رش شته هغه چې چهل پهل به اول و نو مخکې پرنګ خو نشته څنګه چې مخکې خلک راتلل لوکل اور بهر نه اوس هغه رنګ نه راځي مخکې به ډېر زیات راتلل مطلب تاسو کاروبار هم کافي حده پورې متاثره شوی ده جی بس نشته هغه رنګ نه ده جی بیا هم ګران کتونکو موږ پښتو ول چې کوم شالز دي کپړې دي دا ټوپۍ دي څونه هم څیزونه دا دو سره او د کې هر قسم ویرایټي دو سره شته تھینک یو سو مچ جی انټرویو راکړنه خوشاله اوسئ آباد اوسئ او بیا به راځو دونه بلک شاپینګ هم کوو راځئ
جی ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته بخیر پښتونخوا چې زه هر کلی وایم ګرانو کتونکو دا تاسو وکتلی چې دلته تاسو شال هم اخیستلی سو دلته ډېر څیزونه وو خیر سردي لا راغلی نه ده که نه د ایکسایټمنټ هم نه ده پکار رایټ ناو ګرانو کتونکو ما سره پروګرام کې ډاکټر ندا اشرف موجود دي همیشه موږ سره منډې په ورځ کله کله بس مصروف وي نو نشي را نو همیشه کوشش دا کوي چې راځي خو نن موږ سره موجود دي راځي چې هغو ته هر کلی ووایو ستړي مسې ورته وایي او لږ ګپ شپ راسره لږ سلامونه ندا څنګه یې وعلیکم السلام طبیعت مزاج د ښه ده ګرانو کتونکو شالونو پیکټ مو لګولو نه د کله دالیو ګونډسې کله دالیو ګونډسې نه دا وایي چې دا ما نمبر پکې کله راځي خدایه پاکه نو نه دا چې کوم هغه هغوی که نه هغه غریبې وال حالات ما کتل ما والا خدایه پاکه زه پیکج کې انوالو وم نه دا کله پاس لایټونو ته ګوري خو دغه کله زکي ته ګوري چې زکي ته ګوري بیا نور هم غوسې وایي یا خدای نه نه اکچولی د ما خپل شالز ډېر زیات خوښ نو زما مجبوري ده که نه که څه ګوره هلته روان دی زه دا ویزټ کولی هم نشم دا زه کته هم نشم زه صرف دا زه اورم چې دومره ښایسته ښایسته شالز دی سره شته او زه اوس دې ټایم کې تللی نشم ځکه چې زه دلته غیر دا خو دی اوس ځکه وایي چې د دې مغزو کې خو هغه اواز خو راتلی که بیک سایډ ته څه نه خو چې کله به دې زکي ته کتل ویلی بیا اوف لکه دا مې غلط خیر نہیں ہو گر کتن کو لاسٹ ٹائم مجھے ډېر یو امپورټنٹ ټاپک ډسکس کولی هغه څیزونه هغه مطلب چې کوم موږ وجود کې هغې نه الرجي پیدا کېږي موږ څه پرابلم هغې نه کریټ شي خو موسټلي څیزونو والا موږ ته پته نه چې د دې ریزن څه دي آیا د دې وجوهات څه دي نو څه موږ هغه ریزنس خو ډسکس کړي وو نو د دې ول مطلب طریقه کار څه دا ختمولو لپاره څه کول پکار دي کم ډایټ اخیستل پکار ده او کم داسې میډیکیشن کول پکار دي کم داسې یو نو هغه ویکسین لګول پکار چې اټلیسټ د نه موږ ځان خلاص سي او دا چې کوم موږ نه جسم کې سینسیټیویټي دا یا څیزونه نه اډاپټ کوي نه اکسپټ کوي نو هغه به موږ څنګه لري کوو نو نه دا را به شو واپس خپل هغه ټاپک ته بیکاز لاست ټایم لږ ډسکس شوی نو زه یم چې تاسو چې کوم بقایا هغه موږ څیزونه موږ نه پاته وو که نه هغه زر تر زره ډسکس کړو جی حاجی مونږ چې کوم ډسکشن کولو لاست ټایم انټالرنس باندې ګلوټن انټالرنس باندې وکړه نه او څنګه چې تاسو اوس خبرو کو چې مونږ ته ډفرنٹ انټالرنس یا الرجیز نو مونږ ته نه پته نو عمده ریزن چې مونږ ته پته نه زمونږ آی ساینز اینڈ سمپټمز مونږ ته نه پته بل مونږ ته اویرنس نه چې به مونږ ته فوډ الرجی کې دی شي مونږ د فوډ سپیسیفیک فوډ نه مونږ انټالرنٹ یو یا زمونږ باډي هغه نه دغه کوي پر خو موږ مایند هم ناراضي کنه موږ خو چې را ډسک نه کې دی شي دا موسم بدلیږي کارپیټ څخه مسله شته کارپیټ زوړ دی سم مطلب موږ فوډ بل ډیر کم راځو بالکل فوډ خو ډیر ښه خلو هیلدي دا لیکي سم مسله کې دی شي نو فوډ بل موستلی خلکو ول مایند هم ناراضي نو دې پر تاسو لږ دنه دا ولا خبره غور سره وار وجي نو دا چې موږ فوډ چې دنه تاسو خبره ټیک ته موږ ورته مایند ناراضي او ټولو نه زیات خطرناک دغه عمدای ځکه چې دا مونږ اخلو کنه دا خو انټیک ته دا زموږ باډي ته ځي هغې کې ډایجیشن او ابزاربشن نو هغې د وجه نه نو مونږ سره ډفرنٹ انټالرنس او الرجیز راځي هغې کې مونږ سره یو ګلوټن دی کوم چې نن سبا ډېر زیات کامن دی او بل چې کوم دی که نه کامن ډېر زیات دی او خلکو ته د دې باره کې پته نشته دی او دا اوس ورو ورو لګیا دی خطرناک کېږي ځکه چې اویرنس نشته دی نو هغه چې کوم د دې پریکاشنز دي هغه څوک کوي نه هغې وجې نه کنډیشن چې کوم دی نو سیریس شي دا امیون دغه دی که نه سیلیک ډیزیز یا ګلوټن انټالرنس چې ورته مونږ وایو نو دا مونږ ته د امیون پرابلم دی که نه اټو امیون ډیزیز دی دا د مونږ نو دی کې دا دی چې زمونږ په باډي کې چې کوم ګرینز وي یا هول ویټ دی سیریلز دي چې زموږ باډي ته ځي که نه زموږ باډي هغه نه ټالریټ کوي د هغې ریزن دا دی زموږ باډي کې زموږ په ګډ کې یا پری یا پروبایوټک دغه دومره زیات کم دی یا دا د دې ریزنز ډفرنټ دي یا خو دا بای برت کېږي ماشوم ته هغه ته بس انټالرنس وي یا چې کوم دی نو دا لیټر ایج کې هم دا کېدی شي ټیک شو چې څنګه چې زمونږ ګټ زمونږ یا سټمک چې دی وخت سره ایج سره هغه ویک شي نو هغې سره بیا چې دی نو دا انټالرنس ایشوز جوړ شي او دا موسټلی زمونږ سره کېږي ویټ ګندم دا غنم چې ورته موږ وایو او د دې نه جوړ شوي چې څونه شیزونه وي لایک میدا چې کم شیزونو کې یوز کېږي لایک بیکري آیټم کې یوز کېږي کور کې چې موږ څومره شیزونه د دې نه جوړوو که نه صرف دا نه ده چې روټۍ مینلی موږ دا غنمو نه هغې نه علاوه چې څومره شیزونه دې نه جوړېږي نو هغې کې هم دا ګلوټن چې کوم دی نو هغې کې دا سره سیریلز ٹھیک شو څنګه چې موږ سره بریک فاسټ سیریلز دي او دا ټول نو هغه هم ویټ نه جوړ شوي نو هغه چې کوم دی نو هغې ابزاربشن هم چې کوم دی نو زموږ باډي کې چې کوم دی نو نه کېږي چاته چې ګلوټن انټالرنس وي ساره ته ووایې که نه څه داسې ټیسټ کول پکار دي څه کول پکار دي چې اټلیسټ نه دا موږ ته پته ولګي چې یاره موږ دا پرابلم کریټ کېږي
کی شي معده مو خرابوي هر وخت یا خېټه مو خرابوي یا هر وخت مطلب انسان د کنه څه جسم کې نه پرابلمز روان دي موستلی خلک وایي یاره دا تاسو مطلب موسم بدل شوی لکه طبیعت کې داسې راځي رنی نو سپیشلی کنه لکه د ډیفرنٹ ساینز اینڈ سمپټمز دي کنه څنګه چې تاسو وایي چې دا خلک اکثر په دې کې واخلي چې دا موسم چینج شو نو رنی نوز نو خلک وایي چې دا چې کوم د موسم چینج شغه راوځي مونږ ته کېږي کوم خلک چې استامه کې ای ته خدا مسله روان هي کنه شارټنس اف بریث ورته کېږي یا رنی نوز یا دسیشنم نو هغه یو دا شي ګوري نه چې دا ګلوټن انټالرنس هم کې دي شي د دې ډیفرنٹ ساینز اینڈ سمپټمز دي هغه کتل پکار دي ټیک شو هغه چې کوم د دې بیا ټیسټ کیږي الرجیز ټیسټ کیږي د فوډ الرجیز هم ټیسټ کیږي نو هغه چې کوم د نامونږ ته کول پکار دي هغه سره بیا موږ ته دغه شي ساینز اینڈ سمپټمز دي دا دي چې هر چاته د دې ډیفرنٹ ساینز اینڈ سمپټمز راځي کنه خو موسٹ کامن چې کوم دي هغه دا دي چې باډي کې سویلنګ کیږي بلاٹنگ کیږي نوزیا وامټینګ ایشوز راځي اور کانسټیپیشن یا سیویر ډایریا چې کله ویټ یا ویټ پروډکټ چې تاسو چې کوم دی کنه کنزیوم کې پیشنټ نو کوم څه چې دا ګلوټن انټالرنس دی نو هغه سره هغه ته بیا دا دغه چې کوم کیږي کنه ګلوټن از بیسیکلی پروټین کوم چې موږ سره په ویټ کې ای کنه ویټ کې موږ سره دا پروټین ټیک شو نو هغه کې موږ سره هغه سره زموږ باډي چې کوم دی نو هغه د دې سره انټالرنٹ هغه دا ډایجست کولی نشي ابزورب کولی نشي زموږ په باډي کې نو کله چې دا مونږ د دې انټیک کو نو هغه زموږ په سمال انټسټاین کې چې کوم دی د دې ابزورپشن او دغه چې د دانه کېږي هغه د وجه نه چې کوم دی پیشنټ یا سیویر کانسټیپیشن طرف ته ځي یا بیا هغه سیویر ډایریا طرف ته ځي نو هغه چې کله سیویر ډایریا کنټینیوسلی څومره ورځې وي نو هغه سره چې پیشنټ سره بیا نور ایشوز هم راځي هغه بیا ډي هایډریټ شي دغه الیکټرولیټ امبیلنس راشي ډیفرنٹ دغه وی کنه نو سمټایمز انتو کې انفیکشن هم وشي ورته بیکاز دا شی د نظر تیر دا ټریټ نشي ټایم باندې ډایګنوز نشي او دا ټریټ نشي او تاسو د دې پریکاشنز وانه خلی د دې ډیر سیویر هغه راتلی شي کنه مخکې نو د دې ټولو نه پهله دغه د چا خلکو ته دا چې دغه فیس ویل شي ای چې څنګه ویټ یا ویټ پروډکټ یا سیریلز هغه وګورئ کنه د فیس ویل شي ریډ شي سویل شي کنه او باډي ټمپریچر سلایټلی های شي ټیک شو د هغه پرسن بل د دې ریزن د دې سمپټمز چې کوم دی هغه دا چې څنګه تاسو مای بلاټینګ چې پیشنټ نه پوهیږي هغه به ما خو دومره څه هیوي خوراک نه د کړی یا بریکفاسټ کې ما خو بس صرف 2 سلایډز برډ خوړل دي او دا بیا ما ته بلاټینګ کیږي کنه نو هغه چې کوم دی نو دا ما 2 سلایډز برډ او ډیر سافټ ډایټ او ډیر لایټ ډایټ خو چې سٹمک ابزورب کولی نشي ګټ ډایجست کولی نشي نه د وجه نه هغې ته چې کوم دی نو بیا بلاټینګ والا پرابلمز راځي د په دې باندې نورې خبرې هم کو خو وخت د وړې شان د بیول دماغ لو د مینه لګون واپس راځو بیا تاسو ته وایي چې د دې ټیسټ پسې کیږي او د دې چې کوم د موږ په خپل څنګه د دې ول آیډیا لګو چې دا آیا موږ ته دا پرابلم شته او کنيشته نو وخت د وړې شان د میول د مینه واپس راځو چرته نورې هم خبرې کوو چرته بل په من صرف او صرف موږ سره جی ګرانو کتونکو ډاکټر ندا اشرف د وخت سټوډیو کې موږ سره موجود دی رائټ ناو هغه معروف انټرنیشنل سره کار کوي خو زم چې دا ټاپک په نور هم ور سره خبره تر کو خو لګ بزکی باندې اوس د کچ ډیزا ته کام چوری کوي لګیا دا پټ پټ لګیا دا سره غلا سره لګیا خو د پټي را پټي خو کله لاندې سي کله باندې سي کونو کې لګیا د لرباسي زکی د صورتحال دي سه اپډیټ تا دا بادامي چکن کړای تیار شو کنه دا بادامي چکن کړای راته تیارې اگر پریشه ماشاءالله زبردست تاسو مخامخ گارنش ښکاري په سکرین باندې کنه هغه لاره د کم گارنش ته بادامي چکن نه دا تاسو ته گارنشینګ کتل صرف دنیار ته ټکی وای چې تاسو گارنشینګ کوي تاسو کتلی دلته په ټیبل باندې سره زوای دروغجن خبره کوا دا د دې کم گارنش په پلیټ باندې تاسو د ښکار ډیر زبردست د گارنش کوم د دې کم سپیشل د دې دا هغه د چوکوم دا چوپم دا چوکوم څنګه د دې گارنش بارا سړن دا چکن بادامي چکن کله تیار شي هغه نه پاس په دې پاسه گارنش موږ د دې دنیا فلیور ډېر خوند راکوي ډېر مزدار کوي د دې کم ټوټل ټایم ډیوریشن نور به لګي اور 25 منټس میں نور لگی ځکه ما چکن مخکې شمه پخلی کې هغې کې مې ماشومه کوکینګ اویل کې همې هاف ډن کړی دی څنګه ډن د کلر چینج شو هله پر د دې کم سوس دغه مساله ده هم هغې جوړېږي څومره میډیم فلیم کې دا پخېږي به څومره د دې خوند
او د دې سم دومره مزه به راځي. زبردست چیز کی دا موږ سره داسې دوکې کوي داسې تا پته نه دا دوره جګاړ لګی که نه چلور بادامونه راته واخېستل سوی بادامي چکن کړای نو ما خو ویله چې الوګانو په ځای بادامونه راته ښکاري ځای په ځای خو ده خو هغه موږ سره ګیم وکړو چې پنځه شپږ بادام لکه زه چې دا کارونه څوک زده کي نه زده کي نه دا را به شو تاسو ما وویله چې لکه که نورې الرجي څیزونه لکه لمر سخت سړي ته ولګي نو سړي باندې لکه پرابلم کېږي هغه الرجي اټیک وشي دا څیزونه موږ الرجي سینټر ته لاړ شو دا فوډ والا به موږ ته څنګه پته سپیشل تاسو دا ګلوټون یاد کړئ په دې باندې موږ ته څنګه مغز خلاصي دا به چېرته کوو د دې هم ټیسټ کېږي دلته کې اسلام آباد کې الرجي سینټر او جی بالکل هغه ګورنمنټ او جی هغه ایسته کېږي او تاسو ته چې کوم سپیسیفک څنګه چې تاسو ته ما وایي چې د دې ډفرنٹ ساینز اینڈ سمپټمز راځي د هر یو شي کنه د ډیر ډیزیز سیم هم وي نو اکثر خلک ټیسټ نه کوي به چې دا بس د دې کسته دا دا ټیسټ کړو اگر رزلټ دا راغلی چې ته ګلوټن انټالرنس یا دا نو هغه باندې باندې کوي پراپرلی تاسو د الرجي سنټر ته لاړ شي تاسو هغه ته وایي چې به موږ سپیسیفیکلی د دې شي لپاره د دې څنګه چې موږ سره سیلیک ډیزیز دا شانته دا ګلوټن انټالرنس ته لیکټوز انټالرنس هم چاته یې کنه چې چاته د ډیری ان ډیری پروډکټس نه الرجي وي ټیک شو هغه نو تاسو سپیسیفیک نوم ورته وایي هغه حساب سره تاسو ته ټیسټ کوي ټیک شو د هر یو دغه ټیسټ ډیفرنٹ وي مطلب دا چې ورته سپیشلی ورته منشن کو چې هر موږ د فود آیټمز نه پرابلم دا ټول خپل ساينس اند سمپټمز بم وایي خپل هیستوري بم ورته وایي ټیک شو چې به دا ساينس اند سمپټمز دغه کوم آینه پهله خو پیشنټ خپل ځان سره یو چیک لیست جوړي ټیک شو چې زه چې کله کوم فود خورم هغه نه پس ماته څه کنډیشن کیږي څنګه چې تاسو ته ما وې چې اوس یو پیشنټ هغه وایي چې زه سهار نه بالکل لایټ بریک فاسټ کوم ای کې زه صرف چې کوم دینو سیریلز خورم یا زه بریډ خورم ټیک شو نو بیا ماته بلوټینګ دی انډایجیشن پرابلم دی یا دا نو دا چې به تاسو ځان سره جو چیک لیست جوړوي فور 2 or 3 days چې به ما دا زما روټین دی دی ټایم کې ما دومره کوانټیټي کې دا شی وخورو اینه بعد زما څه کنډیشن صرف هارت بیټ سیوا شو صرف زما په دغه باندې ریډ سپاټس راغلو هایوز راغلو بیا چې کوم دی نو څنګه د هر پیشنټ ډیفرنٹ وي کنه هغه ته یا بلوټینګ وي یا هغه ته کانسټیپیشن یا ډایریا شي ورته کنه ټیک شنو دا شي سونه دا ټول تاسو ځان سره یو چیک لیست جوړ کړئ او بیا چې تاسو هلته ځئ نو هغې سره به تاسو ټول دغه وکړي که نه دا دی نو هغې سره دا چې تاسو ته ټیسټ کولو کې هم اساني او پراپر ټیسټ ریزلټس راځي تاسو ته دا صحیح خبره چې اټلیسټ موږ ته پته خو لګي نه څنګه راته پته ولګي او دا دې لپاره هم ضروري ده تاسو چې څنګه ما وایي چې دې ته موږ 24 hour ډایټري ریکال وایو ټیک شو دا هغه کسانو ته هم ضروري ده هغه ایریاز کې چې چېرته کې دا سهولت نشته دی ټیک شو چې هغه ایزیلی اپروچ نشته دی ټیسټ سینټرز ته یا الرجي ټیسټ سینټرز ته یا په هغه ایریاز کې نشته دی نو هغه د 24 hour ډایټري ریکال جوړ کړي پهله د هغې کې بدایي چې تاسو چې پوله ورځ کې څه وخوړو هغې کې تاسو سره وشو ټیک شو بیا چې تاسو هغې کې وکتو چې دا سپیسیفک فوډ ما وخوړو هغې نه پس ماته څه انکنوینینس شو څه پرابلم ماته وشو نو نیکسټ ډے به تاسو هغه شي خپل ډایټ نه لرې کوئ ټیک شو بیا به تاسو چیک کوئ چې تاسو نیکسټ ډے کې تاسو هغه پرابلم ریپیټ شو که ریپیټ نه شو ټیک ته بیا به تاسو دا کوئ چې هغې نه نیکسټ ډے به تاسو بیا داسې ګورئ چې سیم هغه پیټرن به فالو کوئ هغه فوډ به فالو کوئ د هغې کمبینیشن به وګورئ چې دا شی یوازې ماته پرابلم راکوي که دا چې څه شي سره زه کمبینیشن کې وخورم نو ماته پرابلم راکوي لیټ سپوز اکثر پیشنټس راځي نو هغوی وایي چې بهی زه چې رایته خورم کور کې نو ماته پرابلم نه کوي خو چې زه چېرته بهر لاړ شم زه وخورم نو ماته اینه پرابلم شي ټیک شو هغې کې اوس دا مسله ده چې کور کې تاسو جوړوئ دا پرابلم ماته بریاني سره ده زه بهر والا وخورم نو ما طبیعت خراب شي کور والا وخورم نو زه ټیک یم فوډ کمبینیشن دی که نه اوس یو پیشنټ دی یا تاسو نارملی هم هغه دا ویجیټیبل یا د فروټ پیل چې کوم دی سکن چې کوم دی هغه نشي ټالریټ کولی دغه باډي هغه نشي ډایجسټ کولی ټیک شو نو بهر چې ځي نو هغوی خو بیا د دې شیزونو خیال نه ساتي خو کم دغه کې هم تاسو ته راشي ټیک شو کور کې بیا تاسو دا خیال ساتي چې بر یار هغه د پیل ویجیټیبل دی چې د څه شي نه هم تاسو رایته جوړوئ سیکنډلی تاسو دا هم خیال کوئ لکه موږ اډوایس کوو چې شپې نه غرمې کې تاسو ضرور انین کنزیوم کوئ سالډ کې شپې نه تاسو بالکل هم کنزیوم کوئ نو تاسو چې بهر لاړ شئ نو خو د دې شیز خیال نه ساتي که نه خو جسټ سرونګ نو دا کمبینیشن دی چې دہی پیاز اور کوکمبر کیره چې کوم ده نو د دې چې شپې نه تاسو د دې کمبینیشن چې تاسو خورئ نو ډیفینټلی تاسو ته پرابلم درکوي انډایجیشن پرابلم وي خبره ده موسټلی خلکو دا پته هم نه چې مطلب دا سایډ غرمې کې تاسو خورئ تاسو ته به پرابلم نه راکوي پرابلم به نه راځي چې شپې کې دغه کمبینیشن تاسو خورئ تاسو ته به بیا پرابلم درکوي نو بیا به شپې کې تاسو څه کوئ چې شپې کې به تاسو هغې نه انین ریموو کوئ هغه انګریډینټ به ورنه لرې کوئ باقي شیزونه به پکې دغه کوئ که نه نو دا به 24 hour ډایټري ریکال
تاسو ځان سره ساتئ نو هم تاسو خپل انیشل ډایګنوزس کولی شئ تر څو پورې چې تاسو ته اپروچ نشته د ټیسټ دپاره یا ټیسټ سنټرز دپاره یا څه دغه دپاره نو دا 24 ډاکټر ریکال میتھډ اني دا کدا سيزونه مونږ ته موستلی خلکو ته نه پتا ډیرو خلکو ته نه پتا ځکه چې ما تاسو ته ویل کنه نور سيزونه پر دماغ لاړ شي خودي پر نه ځي نو او انسان چې کوم د علاج هم نه کوي لا ټیسټونه هم نه کوي ورته پته هم نه کنه نو د دې چې کوم د زم چې خطرناک ستې کې دی شي چې یو خو ما خو فیس کړه مطلب ما ته خو آنت کې انفیکشن شوه نو دین علاوه چې کوم دی خلک کمې بیماری سره غو مخ کې دی شي لکه غو ته پته لګي چې دغه پرابلم دې سيزون نه ماته دغه الرجي نه ماته فیوچر کې دی شي دا کسویر لاړه حد پورې ختم ایکسټریم ته مسله لاړه به بس چل کیږي زم چې دې باندې لګ تاسو خدا خلک الرټ کې ځکه موستلی خلک وایي یاره دا به سو کوي نو دا خلک روان ډیر ضروري دي نو دې سره به نورې کومې بیماریاں کې دي شي انسان ته ګټ پرابلمز دې سره سٹارټ کیږي کنه او دې سره ایون دا چې پراپرلی ډایګنوز نشي ټایملی او دا بیا پراپرلی ټریټ نشي دا ایون فیټل کنډیشن هم دې سره یعنی چې ډیت هغه دې سره کې دي چې دا ډېر سیویر کنډیشنز دې سره دي ځکه څنګه چې موږ پہله ډسکس کا چې سټمک ته هغه ډایجیشن پراپر نه دی روان ٹھیک شو هغه پیشنټ هغه ډایټ خوري هغه سره دا سټمک لګیا دی اپسیټ کیږي ٹھیک شو ها هغه پیشنټ چې کوم دی نو چې کانسټیپیشن طرف ته کاغذي نو د هغه باډي دغه چې کوم دی نو هغه ټاکسیک دغه کوم چې زموږ باډي نه ایکسیډ کېدل پکار دی هغه جمع کیږي سٹور کېدل باډي کې شروع شي هغه زموږ ټول لاب چې کوم دی دغه جی بیا چې کله هغه د ډایریا طرف ته ځي نو د پیشنټ چې کوم دی سیویر ډایریا کېږي ډایریا سره چې د پیشنټ ډیهایډریټ هم شي دغه الیکټرولیټ امبیلنس هم راشي او دغه الیکټرولیټ امبیلنس چې کوم دی نو هغه دومره لیولز لو شي چې پیشنټ چې کوم دی نو دغه سروایول چې کوم دی هغه ګران شي چې هغه ته کومه ډریپس هم لګاو هغه ته موږ څومره او آر اس یا لیکوډ انټیک موږ هغه ته کو چونکې چې هغه ډایریا مسلسل روان دی نو هغه د باډي نه لګیا دی هغه شیزونه مسلسل وځي نو دا چې موږ سره ډېر پیشنټ راځي چې هغه ته نه پتا نو چې موږ یو خو موږ ته دا مسله ده کنه چې موږ ته ډاکټر بس دا بلډ ټیسټ کولو کې ډېر انټرسټډ یو او یې ساخو بلډ ټیسټ کوي مسله بلډ ټیسټ کوي دا نو چې زه وایم چې کله تاسو ته د سټمک پرابلم د سپیشلی انډایجیشن د تاسو ته فود نه سپیشلی تاسو ته مسله ده ریپیټډلی کانسټیپیشن ریپیټډلی ډایریا اور بلوټینګ unnecessary bloating چې مطلب کم سمپل نه سمپل فود باندې تاسو ته بلوټینګ کیږي نو پلیز تاسو خپل مین چې کوم لیبز دي هغه هم وکړئ خو سره تاسو د الرجی ټیسټ هم ضرور کوئ چې تاسو ته بیا پته لګي چې به تاسو ساينز اینڈ سمپټمز دي دغه څه دي هغه سره چې تاسو ته پته سم ټایم موږ سره ډېر پیشنټ دا چې راځي چې هغه وایي چې به زموږ لیب صفا دي بھائی دا نو هغه لیبس خو صفا روان دي هغه ته هغه بلډ کې مسله نشته دغه کډنیز کې مسله نشته دغه په لیور کې مسله نشته دغه هارت ټیک ته او یس ٹھیک ہے هغه خو ګلوټن انټالرنس ته هغه ته هغه مطلب هغه وخت کې کېږي کله چې هغه ګلوټن چې سشش کې دی هغه تاسو یو داسې کیس یاد کړو کنه چې کس تاسو په راغله او ډیر زیات سیریس شوه او نو وخت بعد کې هغه ډای کې شي ول پرابلم وو بالکل هغه تاسو ورته مینیج کړئ بیا هغه کس چې کوم دا بالکل هغه نارمل ریکوری کرا اې کې موږ صرف هغه سره دا کار کړو چې کله چې موږ سره لکه پیشنټ تاسو ډیر هاسپټل کې راځي هر یو شی وشي ټیک شو هغه چې هر یو دغه کلیر را روان دی نو هغه بیا څنګه چې وایي چې تاسو کنسلټ وکړئ ډایټیشن کنسلټ ټیک شو هغه دوران چې زه دغه 24 ډایټری ریکال زه اخلم هغه سره ونه زه دا تاسو چې دې خطا صدا کړل دې سره بیا څه چل شو دې سره نه کې موږ سره څه پوینټس دغه کورای په پوینټس باندې موږ فود سټاپ کوو هغه پیشنټ ته ټیک شو موږ بس موږ یو فود هغه ته ورکول شروع کوو ټیک شو فروټ شي بیا ویجیټیبل شي بیا ډیری پروډکټ شي ټیک شو نو موږ ټایم ټو ټایم هغه ورکو دغه شي ریاکشن ګورو فور نیکسټ 2 hours صحیح ٹھیک شو نو هغه کې موږ ته ډیر دغه چې دینه موږ ته پته وچلی چې به د دې شي په دمانه دغه وکړو کنه ریاکشن خو یا د دې نه پته د طبیعت خراب شي نو هغه حساب سره بیا موږ هغه ته ټیسټ او هغه الرجی ټیسټ ایڈوایس کو نو که هغه پرابلم وي هغه حساب سره په ډایټ پلان باندې اچو چې هغه سپیسیفیک نیوټرنټ چې دی نو هغه د ډایټ نه موږ وباسو کني نو بیا موږ ډیفرنٹ ډایټ طریقې ورته کوو ایگزیکټلی لکه دا سونه غټه ایشو دا موږ ته پته نشته ایگزیکټلی موږ ځکه دا کوشش کوو چې نه دا هر هغه خبره چې کومه موږ ګرانو کوتن کو تنسته پته هغه خلکو ته نشته پته هغه ډاکټرز ته هم صحیح خبر ده اوس چې دغه نیوټریشن یا ډایټیشن دا اوس هر کلی کې یا هر هسپتال کې اویلیبل دا چې کوم غټ هسپتالونه دي لکه اسلام آباد وګورو پېښور وګورو لاهور کې دلته څه نشته ادرویز
داسې ډاکټر چې کوم دی هلته اویلیبل هم وي نو خلکو ته به څنګه پته لګي چې دغه پرابلم دی بیا خو دا پکار ده چې اسلام آباد د الرجي سنټر خو هر چا کتلی ده بالکل اټلیسټ دلته راشو تاسو خپل ټیسټ وکړو اټلیسټ ته پته خو لګي تاسو مسله څه ده هغه خبره ده خلک وایي چې دا کارپیټ لرې که دا صفایي صحیح وکړه دا مسله ده دا مسله ده یو خبره به پریشه زه منشن کول غواړم چې کله تاسو ته داسې هیلث پرابلم دی یا any kind of health difficulty دی تاسو ته ټیک شو تاسو کله ډاکټر ته ځئ نو پلیز تاسو که کم سټیز کې وي هر ځای کې ډایټیشن او نیوټریشنسټ اویلیبل وي پلیز تاسو یو ځل هغې سره هم کنسلټ کوئ ټیک شو مونږ وایو چې بھائی فوډ څه دی مونږ ته خو پته ده چې څه خوړل دي څه نه دي خوړل پیشنټ ناجوړه دی سافټ ډایټ ورکړه پیشنټ ټیک دی نو بس یخنیانې او سوپونه ورته ورکړه دا زموږ یو ډېر کامن دغه دی که نه تاسو پلیز یو ځل نیوټریشن کنسلټ هم ضرور کوئ تاسو یو ځل هغې سره هم سیشن ضرور اخلئ چې تاسو ته پته ولګي چې بھائی دا سپیسیفک کنډیشن چې زما کوم دی نو دې سره زما د فوډ هغه فوډ ډېر واړه چینجز دي څنګه چې مونږ تاسو بریک خبره وکړله چې بھائی تاسو ته هغه او سیلیک پرابلم بیسیکلي تاسو خپل یو فلور چینج تاسو پرابلم چې کوم دی نو هغه ټیک څومره سیویر کنډیشن تاسو تیر کو 2 to 3 months اور هغه صرف یو فلور سره نو پلیز تاسو کنسلټ ضرور کوئ ډایټیشن سره زموږ مسله دا ده چې زموږ دا چې ډایټیشن یا نیوټریشنسټ به صرف ویټ لاس یا ویټ گین ته موږ کنسلټ کوو حالانکہ داسې نه هر شي چې کوم دا یو پراپر سیستم د خیر ګڼم کتونکو ندا بالکل صحیح خبر وکړه چې موږ هم دا خبره چې بس دا ویټ لاس کنه د کیټو ډایټ څنګه سٹارټ کوم زدا څنګه کوم د کمزوري شوم نه دا نه د نور هم ډیر زیات پراپر یو ډاکټر دا اسه خو د دوه ژوندۍ تیر کړي پکې دی ژوند تیر کړی دا خیر نه هاو ثانک یو سو مچ ډاکټر ندا تاسو کله هم راځو ډیر زیات موږ معلوماتي سیګمنټ وشي خلکو ته ډیر زیات معلومات مله شي ګڼم کتونکو وخت چړه دی وړي شان د میول د مینه واپس راځو چې تبل پل مزه فو صرف مونږ سره اوسه جی ګرانو کتونکو ازل بیا تاسو ته بخیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتونکو نن پروګرام چې ما سره داسې وړه ماشومه ګیسټ ناست دا چې کوم ماشاءالله خپل سبق هم وایي مطلب خپل سټډیز هم جاری ساتي دې نه علاوه چې کوم هغه شوق لري چې کوم کې دې زیات انټرسټ هو هغه هم تقریبا مکمل کوي دی لګیا دا او په خپل زده کوي هم او نور ته هم زده کوي نو ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره داسې یوه آرټسټ ده چې هغه یو نه لس کارونه کوي لکه سکیچنګ هم کوي پینټنګ هم کوي دې نه علاوه چې کوم د سلک پینټنګ ورته وایي ما خو کتلی نه دي خو دې والا به زه ګورم بیا موږ ته پته ولګي چې سلک پینټنګ هم کوي او دې نه بعد هغه وایي چې زه امبرایډري هم کوم نو ما ته لګي چې دا چې کوم دا ډیزایننګ په لا هم را روانه ده ګرانو کتونکو رایټ ناو ما سره دې اسټوډیو کې موجود ده مهانور وزیر راځئ چې هغو ته هر کلی وایي ستړي مسي ورته وایي گپ شپ ورسره لګو السلام علیکم مهانور کیسے ہو وعلیکم السلام میں ٹھیک ہوں مهانور طبیعت مزاج ٹھیک ہے آپ کے ہاں ٹھیک ٹھاک مهانور پښتو مختو نشي ویلای لږ هم گزاره نشي کولی پښتو گزاره نہیں کرتی گزارا تھوڑی بہت سمجھ تو آتی ہے لیکن بول نہیں سکتی اچھا بول نہیں سکتی لیکن سمجھ تو لیتی ہو نا ہاں ابھی جو میں نے انٹرو کروایا وہ سمجھ آیا آپ کو جی تھوڑا بہت سمجھ آیا ہاں اب اس میں تو سمجھ آئے گا نا کہ میں نے کہا اسکیچنگ بھی کرتی ہیں آپ پینٹنگ بھی کرتی ہیں اس کے علاوہ آپ نے کہا امبرائڈری کی طرف بھی آپ کا بہت رجحان ہے سلک پینٹنگ بھی کرتی ہو پہلے تو اب مجھے مانور کے بارے میں جاننا ہے کہ مانور اس کے علاوہ کیا کرتی ہے مانور کیا پڑھتی ہے اور بیسیکلی مانور کہاں سے تو وہ ذرا ہمارے ناظرین کو پہلے بتاؤ پھر ہم آپ سے اور سوالات کریں گے میں بیسیکلی ایبٹ سے ہوں اچھا ہاں زبردست اسٹڈی جو ہے ہزارے یونیورسٹی سے پڑھ رہی ہوں 7th سیمسٹر ہے میرا زبردست تو بیسک جو ہے انٹیریئر ڈیزائنر ہوں میں اور لیکن مجھے فائن آرٹس کا بہت شوق ہے فائن آرٹس کو بہت شوق ہے اس لیے تو آپ اسکیچنگ اور پینٹنگ وغیرہ بھی کرتی ہو نا اچھا یہ بتاؤ کہ یہ سلک پینٹنگ کیا ہوتی ہے میں نے نہیں دیکھی سلک پینٹنگ لائک سلک ہوتا ہے سلک کا کپڑا اس پہ ہم پینٹ کرتے ہیں گٹا ہوتا ہے اس سے اس کو بلاک کر کے اس کے اندر پینٹ کرتے ہیں پھر ہم اچھا تو یہ آپ نے کافی کام کیا ہوگا اس حوالے سے جی تو مطلب یہ آپ نے کبھی شوق رہا ہے کوئی ایگزیبیشن وغیرہ کچھ کیا ہے کہیں پہ سکھایا ہو یا کہیں سیکھا ہو آپ نے ذرا اس کے بارے میں بتانا مجھے ویسے سکھایا تو نہیں ہے ہم پینٹ بہت کیے ہیں یہ لائک جیل میں جا کے اس طرح سے وال پینٹ بہت زیادہ کیے ہیں جیل میں جا کے مطلب وہاں پہ جیل میں آپ سے کرواتے تھے کہ اس طرح کر لیں ہاں جی پینٹ کرتے تھے وہاں پہ اچھا پینٹ کرتے تھے وہاں پہ تو وہاں پہ آپ اسپیشلی خود جاتے تھے یا وہ بلاتے تھے آپ کو یار بلاتے تھے اسپیشل ہمیں ہزارہ یونیورسٹی والوں کو صحیح تو یہ آپ نے یونیورسٹی میں ہی کورس میں سیکھا ہے سارا کچھ
सीखा है, मतलब यूनिवर्सिटी में सीखा है, जी। मतलब आर्ट्स की जो आपका वो सब्जेक्ट है उसमें आप सीखते रहो साथ साथ। हाँ जी। तो जेल में आप जाकर क्या क्या बनाते थे? जेल में जाके हमने जो है वो वॉल्स पेंट की थी, तो उस पे अलग अलग किस्म के, मतलब सबसे पहले हमारा कॉन्सेप्ट होता है, फिर पहले उसको हम ड्रॉ करते हैं पेज पे, फिर हम वॉल पे लेके आते हैं। सही। अच्छा, स्केचिंग करती हो वो लोगों की करती हो या जो बस दिल में आता है दिमाग में आता है कर देती हो? ऑर्डर्स भी आते हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा। तो ऑर्डर जो आते हैं वो तो फिर हम दिल से बनाते हैं, वैसे बैठ के ऐसे कर लेते हैं। मतलब उसके जब अच्छे खासे पैसे मिलते हैं तो महानूर बहुत दिल से काम करती है, ऐसा ही है? जी। अच्छा, एक स्केच बनाने के मतलब कितने चार्ज करती हो ताकि हम भी आए ना तुम्हारे पास अपनी स्केचेस बनवाने? स्केच के 4K 4000 लेती हो? हाँ जी। अभी तो सस्ता है, फिर तो आप आराम से बना लेते होगी। अच्छा, वो कहते हैं मोस्टली कि जो आप स्केचेस इतने प्यारे प्यारे बनाते हो तो इसके ऑर्डर्स कितने आते हैं? इसमें भी लोग कहते हैं कि आप हमें फ्री में बना दें। ला हौला वला तो कौन ये कहता वो है आपको? इंस्टा पे DM आते हैं कि पहले सबसे पहले गप वगैरह लगाएंगे, फिर बोलेंगे इसको फ्री में बना दो। अच्छा, तो बना देते हो आप क्या? नहीं, ना बना के दिया करो भाई, इतनी मेहनत लगती है। अच्छा, ये बताओ कि एम्ब्रॉयडरी की भी आपने डिस्कस किया मेरे साथ कि आप वो भी करते हो, तो वो कैसे करते हो? लाइक आप कोई ड्रेस वगैरह भी डिजाइन करते हो, उस पर एम्ब्रॉयडरी करते हो? वीविंग्स होती हैं उसमें अलग अलग किस्म की। अच्छा अच्छा। तो उसमें हम वीविंग पोर्ट्रेट्स भी बनाते हैं। सही। तो इस तरह से मतलब तो फ्यूचर में प्लान है कोई डिजाइनर बनने का या इंटीरियर डिजाइनर? इंटीरियर डिजाइनर तो अभी होना, लेकिन फ्यूचर में और क्या प्लान रखती हो कि कोई आर्टिस्ट अपना बनने का है। आर्टिस्ट बनने का प्रॉपर? तो उसमें ये सारा कुछ पे रखोगी अपना कि ये मेरे सी आर्ट गैलरी है मेरी, यहाँ मैं पेंटिंग्स भी बनाती हूँ, स्केचिंग भी करती हूँ। अगर फर्ज करो कोई आता है कि यार मुझे सिल्क पेंटिंग करवानी है, तो वो सारा सेटअप एक साथ करोगे फिर? इंशाल्लाह हो जाएगा आगे फ्यूचर में। अच्छा जी। तो अभी ऑर्डर्स कितने आते हैं? लाइक कितना लोग अप्रोच करते हैं कि यार एक महीने में कितने आ जाते होंगे? 15 to 20 आ जाते हैं, मेरे लिए तो ये बहुत है फिलहाल। अब सारी बात है, स्टूडेंट तो आपके लिए इतना अच्छा अभी से कमाए तो अच्छी बात है ना। इसके अलावा ये बताओ कि फ्यूचर में पूरा गैलरी बनाने के अलावा और क्या शौक रखती हूँ? क्यों कहती हूँ कि मैं वो भी कर लूँ साथ साथ? और इसके अलावा मुझे FIA में जाने का बहुत शौक है। FIA में क्या करने का शौक है? इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर। आय हाय, ये टेस्ट मैंने 3 दफ़ा दिए लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक दफ़ा क्लियर हो गया था, पता नहीं इसमें कोई इशू हो गया था। लेकिन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ही क्यों बनना चाहती हो? क्योंकि जो हमारी वर्दी होती है उसमें इज्जत है। आजकल मैंने देखा है आजकल कि लोग डरते हैं। अच्छा, पावर होती है आपके जी। पास और आपके पास अथॉरिटी होती है। जी। तो ये किसने सिखाया आपको कि इसमें पावर अथॉरिटी होती है, आप जाएंगे तो आपकी इज्जत होगी? अभी भी तो आपकी बहुत इज्जत है, लोग आपको एज अ आर्टिस्ट जानते हैं कि यार ये तो महानूर इतनी अच्छी आर्टिस्ट डरते है। नहीं है, वो सिर्फ आर्टिस्ट के नाम से जानते हैं। अच्छा, डरते नहीं है। तो महानूर ने डराना है तो क्यों ना ये कराटे वराटे सीख लो यार, जाके ब्लैक बेल्ट बन जाओ, तो फिर लोग वैसे ही डरेंगे यार ये महानूर आ रही, जरा साइड पे हो वो जाओ। तो ऐसे भी बहुत डरते हैं, कहते हैं मानूर आ गई है यूनिवर्सिटी में, लोग डरते हैं काफ़ी। अच्छा अच्छा, तो वो क्यों डरते हैं? क्या ऐसा किया तुमने डराया? पर्सनैलिटी ऐसी रखी हुई है। ओह माय गॉड, लाइक गुस्सा करती हो? जी। ज़की को डरा दो मैं अपनी ज़की से बहुत तंग हूँ। मैं कहती हूँ कि इसको भी आप डरा दो ताकि ये अपना सेट छोड़ के यहाँ से भाग जाए। ज़की को पहचानती? ज़की कौन है? ज़की यार कतन को दा खोनन ढेर ज़बरदस्त वाक्य और सच्चे मानूर ज़की न पेजनी सीधा ज़की सोचता ज़की से को तुम्हारी तो छुट्टी हो गई है भाई। ज़की की तो पहचानती ही नहीं। अब ज़की का रंग देखने वाले मैं चाहूँगी ज़रा नाजरीन को दिखाएं कि महानूर ने कहा कि मैं ज़की को पहचानती ही नहीं हूँ। ज़की ये है, ये हमारे साथ खाना बनाते हैं। मेरा मॉर्निंग शो का जो हमारा एक पार्ट है जिसमें हम खाना खाते हैं, मेहमानों खिलाते हैं, वो तो ज़की करता है। आपको ज़की का ही नहीं पता? चले महानूर को हम कहते हैं कि अच्छा महानूर एक चीज़ और बताओ, ज़की को हम कुछ टाइम के लिए माइनस कर देते हैं। एक चीज़ बताओ कि अगर आपकी वहाँ FIA में जॉब हो जाती है फिर उसके बाद क्या करोगे? सिर्फ लोग को डराओगे या प्रॉपर अपनी ड्यूटी से सही लॉयल्टी से काम भी करोगे? प्रॉपर ड्यूटी से काम भी करूँगी। बहुत तो वो तो बड़ा काम टफ होता है, उसमें तो फिर अपना काम रह जाएगा आपसे, या आर्ट्स वाला सारा आपको तो रह जाएगा, स्केचिंग हो गया। टाइम मैनेज में आजकल जो आर्टिस्ट हैं हम टाइम मैनेज करते हैं। हमारे पास घर के काम भी बहुत होते हैं, फिर खाना बनाते हैं, उसके बाद पेंटिंग्स वगैरह, और साथ में पढ़ती भी हो? जी। मतलब ये 3 चीज़ें मैनेज कर रही हो जी। तो उस टाइम तक शायद आपकी पढ़ाई खत्म हो जाएगी, फिर उसमें वो डाल दोगे, फिर आपकी वो ऐड कर लोगे? नहीं, आगे इरादा तो है, अगर हो गया लग चल जाती है। हम जैसे लोग ही जाते हैं। हाँ, आप जैसे लोग ही जाते हैं। हमारी दुआएं हैं कि आप जाएं, क्योंकि
ہم جیسوں میں سے جاتے ہیں وہاں پھر وہ انویسٹیگیشن آفیسر بن جاتے ہیں, پھر وہ پراپر اپنا عہدہ سنبھالتے ہیں, وہ ایمانداری سے اپنا کام کرے تو اچھی بات ہے. اچھا مانور, یہ بتاؤ کوکنگ کا شوق ہے تمہیں؟ کھانا شانا بنا لیتی ہو؟ ابھی تم نے بتایا کہ کھانا بہت اچھا بناتی ہو. کوکنگ کا بہت شوق ہے بچپن. کیا بناتے ہو؟ اچھا بریانی. بریانی اچھی بنا لیتی ہو؟ ہاں بھائی, اس کے علاوہ کیا کیا اچھا بناتی ہو؟ حلیم وغیرہ, پھر یہ سب بنانا آتا ہے؟ جی, پیزا وغیرہ سب کچھ. پیزا بھی بنا لیتی ہو؟ جی, کیکس وغیرہ. وہ کیسے سکھایا ہے؟ ٹی وی سے ہی دیکھا ہے, تو ساتھ ساتھ بھابھی بھی ہیں وہ بھی سکھاتی ہیں, تو مما نے بھی سکھایا ہے. اچھا, مما سے سارا کچھ سیکھا ہے؟ جی. واہ بھائی کیا بات ہے, مطلب یہ بھی سیکھ رہی ہے ساتھ میں اپنا بھی سیکھ رہی ہے. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, اگر ہم بات کرتے ہیں اپنے کے پی کے خیبر پختونخوا کی ہم بات کرتے ہیں, آپ بھی ایبٹ آباد میں جیسے رہتے ہو, تو وہاں پہ یہ آرٹس کے اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کیا جاتا ہے؟ اس کا کوئی ان کا آپ کو لگتا ہے اسکوپ ہے فیوچر میں؟ بچوں کو آنا چاہیے اس میں, فیوچر میں اس سے اچھا آپ اچھا کما بھی سکتے ہیں اور اچھا ایک آپ آرٹسٹ بھی بن سکتے ہو, فیملی بھی سپورٹ کرتی ہے نہیں کرتی ہے, اس میں کیا آپ کی رائے ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ ایبٹ آباد میں اس کا اسکوپ نہیں ہے, کیونکہ لوگ سمجھتے ہی نہیں ہے یہ آرٹ کو. آرٹ کیا نہیں سمجھتے لوگ؟ نہیں. اچھا, تو کے پی کے لوگ نہیں سمجھتے یا پورے پاکستان کے لوگ نہیں سمجھتے؟ نہیں, کے پی کے. اچھا, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ مطلب یہ اچھا کام نہیں ہے, مطلب یہ فضول کام ہے. کچھ لوگ تو یہ سوال کریں گے کہ اس میں فائدہ کیا ہے, آپ کو آگے جا کے جاب لگے گی یا یہ ہوگا وہ. اچھا, بس ایسے سوالات آتے رہتے ہیں. نہیں تو آپ ان سے کہو نا کہ یہ تو کریٹو کام ہے, یہ تو ہر بندہ نہیں کر سکتے, تو گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے. اب میں بیٹھ جاؤں, میں اٹھا لوں, میں اسکیچنگ کرنا اسٹارٹ کر دوں, مجھ سے تو نہیں ہوتی ہے. مطلب یہ تو ہر بندہ کر ہی نہیں سکتا نا. ان سے کہو یہ ٹیلنٹ تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اور یہ ٹیلنٹ کہو جس جو دیکھتا ہے نا اس کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں, یہ ایسے لوگ کہتے رہتے ہیں. اچھا, مطلب آپ کہتے ہو کہ اسٹوڈنٹس کو اس میں آنا چاہیے, بچوں کو, اور اس میں سیکھنا چاہیے, آگے جانا چاہیے. خود اپنی رائے بتاؤ, لوگوں کو چھوڑ دو. ہاں, جس کا انٹرسٹ ہو وہی اس میں آ سکتے ہیں, انٹرسٹ نہ ہو تو پھر تو وہ 1% بھی نہیں چل سکتا اس میں. مطلب آپ کہتے ہو کہ ان کا انٹرسٹ ہے تو ان کو آنا چاہیے. ہاں جی. مطلب فیوچر میں اسکوپ ہے اس کا, اس کو فیوچر آپ کا اچھا ہو سکتا ہے اگر آپ اس میں آگے آنا چاہیں. ہاں جی, انٹیریئر کا زیادہ اسکوپ ہے آج کل. اسلام آباد میں ہو گیا, یہ ادھر کراچی میں, تو انٹیریئر گرافکس بھی ہے, آرٹ کی بہت ساری فیلڈز آ جاتی ہیں آگے. اچھا, تو مطلب ان سب کا اسکوپ اچھا ہے فیوچر میں. تو کے پی کے میں بھی ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کو تھوڑا سا یہ کہتے ہیں کہ ہائی لائی کیا بنا رہے ہو, کارٹون بنا رہے ہیں, مت کرو یہ وہ, حالانکہ وہ ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ ایک پراپر آرٹ ہے, اور جس کو اللہ نے دیا ہے اس کو بھرپور فائدہ بھی اٹھانا چاہیے. اچھا مریم, یہ بتاؤ, سوری اپنا مانور, ہمارے پلیٹ فارم سے اپنے دوستوں کو, اپنی جو ہے کولیگس کو, یا اپنے جو کلاس فیلوز ہیں, کزنس کو کیا میسج دینا چاہو گے؟ کوئی اچھا سا میسج دے دو. میں سب سے پہلے تو دوست بناتی نہیں ہوں. اچھا, کیونکہ دوست جلتے بہت ہیں, آستین کے سانپ ہوتے ہیں دوست. اوئے ہوئے ہوئے, بڑی گہری بات کر دی اس نے تو, مہنور نے کیا بات کی. مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں. کیوں ہوتے ہیں؟ لائک کبھی جھگڑا ہوا؟ کیونکہ میں بہت سنسیئر چل رہی ہوں اپنے دوستوں کے ساتھ, مجھے 1% بھی کچھ. انہوں نے کیا کیا, کوئی آپ کے پیچھے باتیں کی یا تنگ کیا, لڑائی کی, کیا کیا انہوں نے؟ لائک میں مشکل ٹائم میں ہوں تو انہوں نے مجھے کوئی مطلب ٹائم نہیں دیا, سپورٹ نہیں کیا. وہ تھے تو میں نے کیا ہے. اچھا, یہ تو ہے نا آج کل تو دور ہی ایسا کہ گیو اینڈ ٹیک ہے, نفسا نفسی چل رہا ہے کہ بھئی آپ کرو گے تو. سب سے بڑی بات وہ جلتے بہت ہیں. اچھا, جلتے ہیں؟ جی. کس طرح جلتے ہیں؟ آپ کو تنگ کرتے ہیں کہ بھئی یہ تو صحیح نہیں ہے, یہ تو کام اچھا نہیں کرتی, ایسے کرتے ہیں کیا؟ ہاں, اس طرح سے. اگر ہم آگے نکل گئے تو وہ ظاہر سی بات ہے پیچھے باتیں کرتے ہیں پیٹھ پیچھے. اچھا, تو کرنے دو نا, پیٹھ پیچھے تو باتیں سب کے لوگ کرتے ہیں. یہ نہیں کہ یہاں تو کوئی بھی نہیں بچا ہوا, ہر ایک کے پیچھے لوگ باتیں کرتے ہیں, تو کس کا سوچتے رہو گے سارا ٹائم؟ وہی مطلب دوست ابھی سے نہیں بناتی ہوں کہ وہ آپ کو تنگ کرتے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی اچھا دوست بھی آپ کا بن جائے. اچھے دوست ملے نہیں ہیں تب کہہ رہی ہوں میں. اچھا, اچھے دوست نہیں ملے, چلو اللہ کرے آپ کو آگے اچھے دوست ملے. اچھا, اس پلیٹ فارم کے تھرو کیا میسج دینا چاہو گے؟ چلو بہن کو دے دو, اپنے رشتہ داروں کو دے دو, جو تمہیں لوگ اچھے لگتے ہیں ان کو دے دو, کیا میسج دینا چاہو گے؟ ہماری ایک میم ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں, میم عفت ہے, میں ان کو دینا چاہوں گی. جی جی ضرور, کیا میسج دو؟ میرا آئیڈیل ہے وہ, مطلب وہ بھی آرٹسٹ ہیں, تو میں چاہوں گی کہ آگے میں جا کے ان کی طرح ہی ایک آرٹسٹ بنوں, تو ان کی طرح ہی ایک اچھا انسان بنوں. اچھا انسان بھی ان کی طرح بننا چاہیے اور آرٹسٹ بھی بننا چاہیے. اچھا, کوئی ایسی ٹیچر یا کوئی ایسے دوست جن کی کوئی برائی آپ کہتے ہو کہ یار یہ ہٹا دو آپ اپنے آپ؟ ہماری ایک ٹیچر ہیں, وہ بہت مطلب منہ پہ میری ہوں گی, پیٹھ پیچھے کسی اور کی ہوں گی. ہائے ہائے, تو لائک منہ پہ آئیں گی, بولیں گی یہ کتنی کیوٹ ہے, یہ ہے وہ ہے, لیکن پیٹھ پیچھے جا کے بولیں گی یہ کیا کری ہے, یہ ایسی ہے, یہ ویسی ہے. اچھا, تو ان کو کیا میسج دینا چاہو گے؟ ان کو میسج دینا چاہوں گی کہ سدھر جائیں. کیا بات ہے, ٹیچر کو دھمکی دے رہی ہے مانور,
تم نے کلاس میں بھی جانا ہے. ګرانو کتونکو مانور تاسو وکتله ډېرې مزیدارې غوندې انټرسټینګ گفتګو کوله خو ډېره ماشومه ده خو سیزونه ډېر فیس کړي دي ماته لګي سیزونه فیل کړي هم دي. ګرانو کتونکو وربشي زکی په لزکی چې کوم رسی به د ډیش آوټ کړه ټایم شارټ ته جی زکی بالکل پریشه جی ماشاءالله نن ډېر زبردست بادامي چکن تیار شوی دی او شاندار شمه پخلی کې تیار شوی ده او تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ. تا چا زموږ اپیسوډ مس کړی پریشي سره زموږ سیګمنټ مس کړی چې خامخا ریپیټ کې شپې لګي 12 بجې یوټیوب باندې ډیفرنٹ پلیټفارم باندې راځي سوشل میډیا پلیټفارم باندې تاسو کته شي او خامخا تاسو ټرای وکړئ. بالکل جی ګرانو کتونکو آئی ہوپ چې تاسو ته به نن دا اپیسوډ ښه لګېدلی. مهانور سره هم تاسو ملاقات وشوه مختلف چې کوم ډاکټر ندا هم راغلی موږ سره بل موږ سره ډاکټر زوبیا هم وه ذکی ریسیپي هم وه تاسو لپاره موږ زبردست غوندې پیکیج هم تیار کړی و. نو امید لرم نن شو به تاسو ته ښه لګېدلي. سبا به تاسو سره بیا ملاقات کیږي نوې ګیسټ سره میلمنو سره تاسو لایف کالز به هم اخلو ذکی سره هم ګپ شپ لګو. سبا پورې ما ته ما پوره ټیم ته دې وخت راکو اجازت. الله حافظ. پاکستان زندہ باد.